सलामुना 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 ग्रानो कतन को पखैर पख्तूनख्वा के परीशे खान हमेशा पशान ताउस्ता हर कले वाई सलाम दर तो वाई आओ ताउस्ता गुड मॉर्निंग वायु ग्रानो कतन को हमेशा पशान तासो प खिदमत के हाजिर यू फ्रेश मूड सरा यू नवे एपिसोड सरा नवे मिलमनो सरा नवे सरप्राइजेस सरा ग्रानो कतन को कमुजा गुरु तासो सर ज खबर तरियो कमा नो दा सोच को मचे थोरो न ज्यादा इंपॉर्टेंट शे मुजा जवान के सदे जी बिल्कुल तास वॉइस नन परीशे स हवाले सर खबर कई और दा सदा से इंपॉर्टेंट खबर है दा सदा से इंपॉर्टेंट टॉपिक त चगर डिस्कस कवन वाड़ी गानो कतन को ज़िंदगी चे हर शे जी और राजी का खबरों को द पैसे वाला नो का डीर जात मेहनत तो कुनो पैसे हम डीर जात रहता मिलाओ की देशी पैसे जी और राजी नोर हम दासी सीजुना दे चिकम मुंगा लाइफ के डीर जात ख्वाख्ती गो पर मुझे डीर जात स्ट्रगल को डीर मेहनत को आ हम लाइफ के जी राजी खो यो शेदा सेदा च आगा का यो वाला लाड़े नो ब्या आगा हासिल कवनो पारा डीर जात तगो दो को डीर मेहनत को नो इंसान आगा शांति नशी की दे चीज़ खबर को मदा हेल्थ वाला खबर को मा द सेहत वाला ग्रानो कतन को सेहत खबर जो कमा नो यो मुहावरा दा चे जान है तो जहान है ग्रानो कतन को आखिरी अंदाजा चे खुदा न ख्वास्ता कल हम का मुंगता स खुदा न ख्वास्ता घट बीमारी हो शिदा सी मूजी बीमारी हो चिक में इलाज नहीं नो दुनिया टोल आसाइशुना यो तरफ था दुनिया टोल पैसे यो तरफ था दुनिया टोल रिश्ते बल तरफ था खो सेहत आगा से नसी मुंगता मिलाओ के दिल नन सबा ढेरे दासी बीमारियां ने दी मुझे खबरों को बीमारियां ने दस ढेरी ज्यादा दी का उस खबरों को मद शुगर हवाले सरा नो शुगर चिकम पेशेंट था आगा एहतियात नो कि खपल फूड चे खपल डाइट चे खपल जो रोज़ाना कम आगा खुराक का कई का एक्सरसाइज नो की नो अग जवन चिकम दे नीम गड़े दे डे बाय डे आ चिकम दा ढेर ज़्यादा खराबी की मतलब अवल मेडिसिन मांदी ब्या इंजेक्शंस मांदे राशि और दिन अलावा चिकम दा का परहेज न कई नो ढेर सवियर कंडीशन स्टार्ट शी नो दा से ढेर ज़्यादा मरज दा मरजुना दी दुनिया के च इंसान का यो और अगोची मुब्तला लेन वापस आगा से सेहत मुक्त खुदे नराकई और कज़ फीमल खबर औ कमा मुझे जिकमे माँ ख्वान दे वक्त गुरी जिकमे माँ मलगरे दे वक्त गुरी कमे च मुझे वाल फीमेल ऑडियंस दा नन प्रोग्राम को कम गुरिया गो पारा माँ सारा नंडी सरप्राइजेस दी द रीजन इज चे खुदे पाक च मुंगा सरंग जोड़ कड़ी च चरंग मुझे ता खुदे पाक च कम फेस फीचर्स रा कड़ी दी या मुंग ता खुदे पाक हाइट रा कड़े दा या मुंग ता खुदे पाक आगा सेहत रा कड़े दा नो हर चिकम द खुदा पाक बिल्कुल टिक टाक और ज़बरदस्त रा कड़ी दी खो स्टिल मुझे इंसानान लग्या चिकम द खुदा कारों दी अगोची लग्या खपल गुते मते पक्के बखू नो दा चिकम द सही खबर है नन सबा खबर बकू जिने कई हम और अलकान हम द स्किन हवाले सरा खपल डाइट हवाले सरा खपल चिकम द जो हम च ओवरऑल चिकम दो द बॉडी हवाले सरा ढेर ज्यादा कॉन्शियस दी आखिरी जिंदादी च हर सड़े हुए ज़्यादा फिट कारमा ज़्यादा खैस्ता कारमा अच्छा मोस्टली जिन कयो तक जो गोरमा नो आगा दस एक्सपेरिमेंट्स के चिकम अगो पारा सूटेबल नहीं अगो स्किन पारा नहीं अगो हेल्थ पारा नहीं खो स्टिल जिन कई कोरोना के लगिया दी खबर अब को तो रंग वाला ग्रानो कतन को खलक वही चे जिन्हें कतोरशी नो बंगड़ी बखर सवीना नो दा जड़े मुहावरे दी जड़े खबरें दी वेटिश कलर चिकम कलर दा गंदमी कलर चिकम मुझे वर्तवायु देर ज्यादा अट्रैक्टिव कलर दा नो स्टिल मुझे लग गया यू डॉक्टर ने पसे गर्जुश पे वाइटनिंग क्रीम्स लगाऊ मुझे वाइटनिंग क्रीम्स इस्तेमाल हो दे ना अलावा का खबरों को डेर दा से फार्मूला क्रीम्स इस्तेमाल हो चिकम आगा मुझा स्किन पारा डेर ज्यादा खतरनाक की दी नन प्रोग्राम के मादा से चिकम दी डॉक्टर्स दा इन्विटेशन वर कड़ा दा 10 डॉक्टर्स रागली इस्लामाबाद के दे वक्त टॉप चिकम डॉक्टर्स दी आगा माँ बलली दी और जब पखपल हम अक्सर डॉक्टर्स तवर जब विजिट को मखो हमेशा हर डॉक्टर मत दावई चे परीशे तासो कखपल डाइट टिक्कू कना नो मेडिकेशन न ज्यादा चिकम न तासो चिकम खुराक का को अगर ढेर ज्यादा इम्पॉर्टेंट था अगर ढेर ज्यादा तासो सेहत पर रखा खो मुंग सकू ची टोट के बको मुंग ब मेडिकेशन को मुंग ब दुनिया पैसे वो लगो खो खपल सेहत मांदे बिल्कुल कार न को बस लग गया च बस माँ विख्तान ढेर ज्यादा खख कारी ढेर मास्किन ढेर ज्यादा ग्लो कई ज़्यादा दिल बिल्कुल परफेक्ट लग डाइटिंग ब दौर स्टार्ट को खैर ज़नूर खबर न को ज पखपल हम दगा शयमा
زه په خپل هم دقسې شی یم چې زم لګیا یم هر وخت ایکسپریمنټ کوم ځان سره چې زه د نور هم په سکرین باندې سمارټ ښکارم بیا زه ډېر زیات ډایټ سټارټ کړم چې اټلیسټ په سکرین باندې نور هم زیاده سمارټ. خیر ما خو جاب نیچر داسې ده چې زه خو خپله مجبوري مې ده چې اټلیسټ سکرین باندې تاسو ته خلک بل که زه وګورم نو موږ جاب داسې ده خو بیا هم ما ډېرې داسې خویندې دي چې شپه کېږي نو دنیا کریمان په فیس باندې تپي او سبا مله پورې هغه کریمانې چې سبا مله پاسي نه کوروال ته وډار شي ته ویریږي چې یاره خپې خو ته بل څه شی وې شپې ته چې کوم فیس واغه څه بل څه شی و سبا مله چې ته پاسېدلې نو ته څه بل ښکارې. خیر اني هاو ګرانو کتونکو په دې ټولو خبرې کوو دې نه علاوه چې کوم دا ډېر داسې کوېسچنز به تاسو مایند کې ما خویندو مایند کې به ما ملګرو مایند کې به دې نه علاوه چې کوم ګرانو کتونکي تاسو کمنټ کې کم هم سوالات دي د سکین حوالې سره هیلث حوالې سره یا د ویښتانو حوالې سره د ډېرې مسلې مسایل دي ډینډرف وي سکین ایشوز وي اکنی وي ډراینس وي سکین وال ډېرې زیاتې مسلې وي که تاسو هغې حوالې سره جانکاري غواړو یا هغې حوالې سره انفارمیشن اخیستنه غواړو نو نن موږ پروګرام کې کال لازمي وکړي بیکاز چې کوم ډاکټرز راغلي دي هغه تاسو لپاره موږ انوایټ کړي دي چې تاسو مسلې مسایل ورسره حل کړو او خپله هم څه څه ورنه زده کړه زه خپله هم نو سکرین باندې به تاسو نمبر ښکاري تاسو په دې نمبر باندې کال کولی شئ او خپل چې کوم د مسله هغو سره ډسکس کولی هم شئ او هغې مسلې حوالې سره حالات او څه معلومات اخیستی شئ. نو ګرانو کتونکو اوس به وقفې په لځو وقفې نه پس به راځو انشاءالله او تاسو ملاقات به کوو یو ډېرې قابلې ډاکټرې سره دې وخته اسلام آباد کې که زه وګورم نو ډېره قابله ده بهر نه هم سټډیز کړې ده او د کاسمیټالوجي د لیزر د سرجریز د هر شي کې هغه ماشاءالله ایکسپرټ ده. اوس پروګرام مس نه کو بیکاز پروګرام دی نه پس ډېر زیات زبردست ده او ډېر زیات تاسو لپاره دی کې سرپرایزز هم دي نو پروګرام کې وخت شوی دی وړې شان د میوه چېرته بل په لمحه صرف او صرف هم پښتو ون کې موږ سره اوسئ. जी ګرانو کتونکو ویلکم بیک په خیر پښتونخوا کې پښتون کې تاسو ته مونږ هر کلی وایو ګرانو کتونکو سٹارټ کې ما انټروډکشن دا درکړه چې نن پروګرام کې مونږ سره خبرو کو د سکین حوالې سره کوم خپل هیلث حوالې سره خبرو کو نو ډېر زیات درانه ملمانه مونږ سره موجود دي هغه مونږ تاسو لپاره انوایټ کړي دي تاسو کال هم کولی سو سکین حوالې سره که تاسو څه ایشو وي څه پرابلم وي هغه تاسو مونږ سره ډسکس کولی سو ځکه چې دې وخته اسلام آباد چې کوم ټاپ ډاکټره بیکاز په خپله پرسنلی هغو ته ورغلی ما په خپله هم علاج ورنه کړی د سکین حوالې سره نو هغه دې وخته موږ سره پروګرام کې موجوده زه خبره کوم د ډاکټر افشین بلال والا هغه څه تعارف محتاج ده ګرانو کتونکو ډرمټالوجسټ ته ماشاءالله هغه لیزر سپیشلیسټ ته سکین سپیشلیسټ ته کاسمیټالوجسټ هم ده او اسسټنټ پروفیسر ده ډرمټالوجي کې ګرانو کتونکو ډېر زیات اچیومنټس دي هغو والکه خبره وکړو نو هغه چې کوم زه څیزونه ګورم په سوشل میډیا باندې کله کله زه هم ورته حیرانه شم چې آیا ډېره زیاته ینګ غوندې ډېره کیوټ غوندې ده خو ډېر زیات سیریس غوندې سرجریز کوي کاسمیټک سرجریز کوي نو زه کله کله ورته حیرانه شم. خیر هغه ما خبرو باندې پوهېږي هغو ته به هرکلی وایو پروګرام کې او ویلکم به ورته وکړو او ستړي مشي به ورسره کړو. السلام علیکم ڈاکٹر افشین کیسی ہیں آپ؟ थैंक यू वालेकुम अस्सलाम. फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपको हमने सुबह सवेरे जगाया और आपको हम लेके आए. हालांकि ये उठती सुबह जल्दी ही है लेकिन हमने कहा आज आपने हमारे शो में आना है क्योंकि स्किन के हवाले से हमारी जो पठान जो मेरी बहनें इस वक्त देख रही हैं उनको बड़ी प्रॉब्लम है और मोस्टली ये होता है कि उनको एक्सेस नहीं होता अच्छे डॉक्टर्स के पास जाने का. मोस्टली ये होता है कि वो जा नहीं पाती हैं. तो फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच. कुछ कहना चाहेंगी आप? मैं तो रेसिप्रोकेट करना चाहूँगी थैंक यू को और थैंक यू वेरी मच कि आपने मुझे बुलाया एंड आई एम ऑलवेज़ देयर जहाँ पर आपकी शेयरिंग ऑफ नॉलेज हो और जहाँ पब्लिक अवेयरनेस हो आई एम ऑलवेज़ देयर. क्लिनिक से बाहर भी आई एम वेरी हैप्पी टू सर्व पीपल. तो थैंक यू वेरी मच. बल्कि आपने मुझे पश्तो चैनल पे बुलाया. अभी लैंग्वेज का मैं इतना वो हो रही हूँ कि काश मैं पश्तो बोल सकती थी. थोड़ी थोड़ी मुझे आती है वैसे केना राशा ये मुझे आता है बट नॉट टू मच नॉट टू मच. अभी जो मैंने इंट्रो कराया वो तो आपको समझ आ गया. यस ये भी आपको समझ आ गया होगा. अच्छा डॉक्टर अफशीन को ये बात कभी भी नहीं पता थी कि मैं इनके पास आ चुकी हूँ. मैं बाकायदा 6 मंथ का ट्रीटमेंट ले चुकी हूँ. इनको ये बात अभी तक नहीं पता. क्या आपको पता है ये बात? नहीं बिल्कुल. मैंने आपको देखा तो मुझे याद आ गई. मैं अपने पेशेंट्स को याद रखती हूँ एंड आई एम रियली हैप्पी एंड ग्लैड व्हेन पीपल
से गुड अबाउट मी व्हेन आई एम नॉट अराउंड। और अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का करम है, वरना शिफा तो देखिए अल्लाह ने देनी है, अल्लाह ने देनी, वो exactly. पानी के साथ भी दे सकता है। तो मैं तो अपनी एक ऑनेस्टी के साथ प्रैक्टिस करती हूँ, जो चीज़ हमने किताबों में पढ़ी है उसको मैं अप्लाई करती हूँ, तो अल्लाह ताला उसमें बरकत डाल देता है। बिल्कुल ऐसा है जी। अगर कतन को डॉक्टर अफशी में चिकम में खबरी कई आगा तासो कॉल मन का पता कवन कोड ज़ बतास्तो पश्तो के दा ट्रांसलेट कमा बिकॉज अफशी चिकम में दा उर्दू स्पीकिंग दा नो इट्स ओके नो मुझे पछताना माशाल्लाह डी इज़ टैलेंटेड दी उर्दू मानड़ी आराम से रह पाएगी। अच्छा डॉक्टर अफशी आपका क्लिनिक जैसे कि मैं आई थी लाइक मैंने स्किन का ट्रीटमेंट आपसे करवाया, इस तरह बहुत सारी मेरी बहनें हैं जो इस वक्त हमारा प्रोग्राम देख रही, मेरी बहुत सारी दोस्तें भी हैं। तो जैसे गर्मी आती है ना तो वो स्किन ऑयली हो जाना, एक्नी हो जाना, फिर वाइट हेड हो जाना, ब्लैक हेड हो जाना, उसके बाद फिर वो स्किन पे मुख्तलिफ टोटके घरों में शुरू कर दिए जाते हैं। फिर मोस्टली जो सबसे बुरी चीज़ मुझे लगती है, लोग फार्मूला क्रीम लगाना शुरू कर देते हैं कि ये ख़त्म हो जाएंगे सुबह तक, ये ड्राई हो जाएंगे। हर किस्म का टोटका घरों में अप्लाई किया जाता है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो मैं चाहूँगी कि प्लीज़ थोड़ा सा इस पर रोशनी डालें और उन्हें मना करें कि ये चीज़ें आपकी सेहत के लिए या स्किन के लिए ठीक नहीं है। बिल्कुल, एक्ने टीनेज का भी और बल्कि हर एज का मैं समझती हूँ बड़ा कॉमन मसला है। देखिए अगर कोई दाना निकल रहा है फेस के ऊपर, आपने कहा कि गर्मियों में रूटीन क्या होनी चाहिए, सबसे ज़्यादा तो ये है कि गर्मियों में रूटीन ये होनी चाहिए कि आप अपने फेस को रिपीटेडली वॉश करें। और जो फेस वॉश या क्लींजर आप यूज़ करेंगे उसको आप लाइक 2 दफ़ा से ज़्यादा नहीं करें, क्योंकि अगर आप उसको ज़्यादा इस्तेमाल करेंगी वो इरिटेट करेगी स्किन को और पॉसिबिलिटी होती है कि फिर दाने ज़्यादा निकलें। ठीक है, नॉर्मली तो इसी रूटीन के साथ और अगर आप फ्रूट्स ऐड कर लें, पानी का इनटेक ज़्यादा कर लें, तो यही ऐड करने से कुछ लोगों को जो फॉलिकुलाइटिस हो रहा होता है, जो एक्ने की तरह का एक प्रॉब्लम होता है, वो रिजॉल्व हो जाता है, क्योंकि एक्सेसिव स्वेट आ रहा है, ऑयल आ रहा है फेस पे, अगर वो वॉश होता रहे तो पोर्स क्लॉग नहीं होते। ठीक है, नंबर 1 तो ये चीज़ होगी। अब अगर कुछ लोगों में टेंडेंसी होती है, जैसे फीमेलियल टेंडेंसी होती है, पेरेंट्स में टेंडेंसी होती है एक्ने की टीनेज में या आंटीज़ में, अंकल्स में, कज़न्स में, so those individuals are at high risk of developing bad acne. So acne के बारे में मैं अपने पेशेंट्स को भी और तमाम पब्लिक को भी ये बताना चाहती हूँ कि इट्स सीरियस प्रॉब्लम, इसको बिल्कुल लाइट नहीं लें। रीज़न बीइंग कि एक्ने कोई लाइफ थ्रेटनिंग तो नहीं है, बट इट स्टिग्मेटाइज योर फेस परमानेंटली। उसके ऊपर दाग बन सकते हैं, एक्ने के दाने पक्के निशानात या गढ़े छोड़ते हैं चेहरे के ऊपर। सो अगर आप एक दाना निकलता है, एक तो उसको पॉप आउट नहीं करें, छेड़े मत, नो घरेलू टोटका, नथिंग। ओवर द काउंटर टॉपिकल क्रीम्स मिलती हैं जो एक्नी स्पॉट क्रीम्स कहलाती हैं, वर्ल्ड वाइड अवेलेबल होती हैं। बेहतर यह है कि उसी को इस्तेमाल कर लिया जाए। अगर उस नो बेट नो वेट नथिंग फार्मूला क्रीम्स किसी के साथ ये इस टाइप के जो फार्मूलाज होते हैं उनके साथ नाम ले सकते हैं, नो इशू। हमारे चैनल की ये एक अच्छी बात है कि हम डायरेक्ट उस प्रोडक्ट का नाम इसलिए ले सकते हैं कि एटलीस्ट लोग को आइडिया हो कि ये चीज़ अच्छी है, ये चीज़ आपकी। देखिए बेटनोवेट ना एक स्टेरॉइड है, वो बेसिकली एक दवाई है और मसलों के लिए, ठीक है, वो एक्ने का इलाज नहीं है। बस ये आपको याद होना चाहिए, लोगों को ये पता होना चाहिए। बेटनोवेट इज अ स्टेरॉइड एंड दैट शुड नॉट बी अप्लाइड ऑन एनी पस्ट्यूल, यानी जिसमें पस होती है दाने में, उसके ऊपर नहीं लगाना चाहिए। कोई भी स्टेरॉइड्स आपको अपने एक्ने पे नहीं लगाने चाहिए। और जो फार्मूला क्रीम्स हैं, अब अनफॉर्चुनेटली बेटनोवेट का ना एक साइड इफेक्ट है कि वो वाइटनिंग कर देता है, वो स्किन की लाइट हो जाती है, लाइट हो तो जाती है। वो लोग फार्मूला क्रीम्स में मिक्स करके और वो लोग फिर उसको इस्तेमाल करते हैं। और शुरू में तो उनको लगता है, क्योंकि ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग एंटी इन्फ्लेमेटरी है, शुरू में लोगों को लगता है कि उनकी एक्ने ठीक हो रही है। लेटर ऑन क्या होता है कि मज़ीद दाने बनते हैं, मज़ीद कॉमिडॉन्स बनते हैं, ब्लैक हेड्स बनते हैं, चेहरे पे बाल आते हैं। सो ये वाली क्रीम्स दैट शुड बी अवॉइडेड एज मच एज पॉसिबल। ठीक है, अगर तो लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन के साथ और ओवर द काउंटर एंटी एक्ने क्रीम्स और फेस वॉशेस के साथ फ़र्क पड़ जाता है, दैट इज़ वेरी गुड। लेकिन अगर दाना अभी एक ठीक नहीं हुआ, दूसरा दाना निकल रहा है और एक इंडिविजुअल ये नोट कर रहा है कि ये दाना निशान मेरे चेहरे पे छोड़ रहा है, एक छोटा सा पिट छोड़ रहा है, यानी देखें वो निशान स्कार होता है जिसको आप आंखें बंद करके अगर फील करेंगी ना अपनी उंगली के साथ, तो वो फील होता है, वो अगर फील हो रहा है आपको वो निशान, तो दैट इज स्कार। तो उसको फिर डर्माटोलॉजिस्ट को दिखाना चाहिए, प्रॉपर क्वालिफाइड जो डर्माटोलॉजिस्ट हो उसको दिखाएं। इसका एक प्रॉपर इलाज है, ठीक है, इसके अमेरिकन एकेडमी की गाइडलाइंस हैं। कोई मतलब देखें कोई लेजर्स
कोई माइक्रो नीडलिंग, कोई पील्स एक्ने का फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट नहीं है। आपकी इस बात की तरफ मुझे एक चीज़ ये इशारा मिल गया, मैं इसीलिए कंटिन्यू करना चाहूँगी कि आजकल PRP, मेसोथेरेपी, बहुत सारी ऐसी चीज़, माइक्रो नीडलिंग, इतनी सारी चीज़ें आ चुकी हैं कि भाई आपके फेस पे स्कार है, ये ख़त्म हो सकता है। इवन के मेरे जब मैंने एक्ने का ट्रीटमेंट आपसे लिया था तो आई एम सॉरी मैं दोबारा आई नहीं थी, द रीज़न इज़ कि मेरे पास टाइम नहीं होता, मेरी बहुत हेक्टिक रूटीन है। तो उसके बाद ये हुआ कि मुझे हल्का हल्का सा ना वो दाग पड़ना शुरू हो गया, क्योंकि एक्ने बहुत ज़्यादा निकला। तो डेफिनेटली मैं छेड़ती भी थी, मैं भी कोई इतनी अच्छी खातून नहीं हूँ कि मैं ना छेड़ती, तो उससे मुझे ना निशान पड़ गए। तो मुझे मुख्तलिफ डॉक्टरों ने कहा कि मेसोथेरेपी इसके लिए बेस्ट है, इससे हम आपका ये इंजेक्ट करेंगे फेस में तो आपका ठीक हो जाएगा, लेज़र ले लें आप इसके लिए, माइक्रो नीडलिंग कर लें, मैंने PRP, ये सब मैंने ट्राई कर लिया। वो इस तरह ट्राई किया जो मुझे करीब तरीन अच्छे डॉक्टर्स घर के पास नज़दीक मुझे F10 वगैरह में आगे पीछे मिले, तो मैं वहाँ गई, लेकिन स्टिल मुझे फ़र्क नहीं पड़ रहा, हालांकि मैं 3 सेशंस भी ले चुकी हूँ। तो इसीलिए फिर मैंने वो एक्सपेरिमेंट करना अब छोड़ दिए। तो आप मुझे ये बताएं, क्या इससे कुछ फ़र्क पड़ता है, या अगर पड़ता है तो हमें कितने सेशंस लेने चाहिए? दूसरा, प्रॉपर अगर हम कोई आप मेडिकेशन जैसे हम ले रहे होते हैं तो उससे स्किन हमारी बड़ी ग्लो भी कर रही होती है, अच्छी भी लग रही होती है जब तक मैं वो प्रोडक्ट्स यूज़ करती हूँ। जब वो प्रोडक्ट्स मैं ख़त्म कर देती हूँ उसके बाद स्किन मेरी वैसी की वैसी हो जाती है। तो इस पर आप क्या कहना चाहोगे? जी देखिए, वेरी गुड क्वेश्चन, थैंक यू फॉर दिस गुड क्वेश्चन। देखिए हम ना 2 चीज़ों को अलग-अलग डिस्कस करेंगे। देखिए एक है एक्टिव एक्नी, जिसमें पस वाले दाने बनते हैं और रेडनेस होती है, पेन होती है, स्वेलिंग होती है, ठीक है। उसका तो ट्रीटमेंट दवाई के साथ होता है। जैसे अगर आप भी आई होंगी, मैंने आपको काउंसिल किया होगा, मैंने आपको दवाई दी होगी, ठीक है। उसका प्रॉपर कोर्स है, एक वजन के हिसाब से, बॉडी वेट के हिसाब से कोर्स होता है उसका, दिनों के हिसाब से नहीं होता। मुझसे पूछा गया था, डॉक्टर अफरीन ने मुझसे कहा था शादी तो करी नहीं है, नो। मैंने कहा क्यों? तो बस वो ट्रीटमेंट ज़रा आपने पूरा करना है। मैंने कहा ठीक है। तो लेकिन अगर हम उस ट्रीटमेंट को पूरा कर लें प्रॉपर तरीके से तो स्कारिंग का इंसिडेंस बहुत हद तक कम हो जाता है। अभी एक रीसेंट रिसर्च भी आ रही है कि जो एक्टेन वगैरह, ये जो हम रेटिनॉइड्स का इस्तेमाल करते हैं सिवियर एक्नी में, अगर हम उसको पूरा बॉडी वेट के हिसाब से उसकी डोज पूरी इंडिविजुअल को दें तो स्कारिंग का इंसिडेंस बहुत हद तक 50% से भी ज़्यादा रिड्यूस हो जाता है। नाउ वंस इफ द स्कार इज फॉर्म्ड, जैसे आप कह रही हैं पिट्स बन गए या टेक्सचर्ड स्किन हो गई, होल्स बन गए स्किन के ऊपर, अब एक्टिव इन्फ्लेमेशन ख़त्म हो गई, यानी दाना ख़त्म हो गया और आपका जो पिंपल्स हैं वो ख़त्म हो गए। नाउ व्हाट नेक्स्ट? देखिए वो होता है डेड टिश्यू, जैसे ऑपरेशन का निशान होता है, ठीक है, दैट्स अ डेड टिश्यू बेसिकली, मार्क्स पड़ जाते हैं जी। तो वो जो मार्क्स होते हैं उनको हम बेहतर कर सकते हैं, पूरी दुनिया में उस पर रिसर्च हो रही है, ठीक है। आपने जितने ट्रीटमेंट्स लिए हैं दे आर सुपरफिशियल ट्रीटमेंट्स लाइक PRP, मेसोथेरेपी और माइक्रो नीडलिंग। प्लेन माइक्रो नीडलिंग जो है ये सुपरफिशियल थेरेपी है, लेकिन ये थोड़ी बहुत कोलेजन जनरेशन करती ज़रूर है। आप जब तक कराती रहेंगी इसको, यू विल सी अ रिजल्ट। इसके लिए हायर ट्रीटमेंट्स अवेलेबल हैं एंड आई सजेस्ट पर्सनली, मेरा एक्सपीरियंस ये है, गो विद अ कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट प्लान। आपको एक अच्छा डर्मेटोलॉजिस्ट होगा ना, वो आपको कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट प्लान देगा। और जब आप कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट प्लान को करेंगी तो मैं आपको एग्जैजरेट नहीं करी, 80% तक इम्प्रूवमेंट आ जाती है। देयर इज़ वन ऑफ माई क्लाइंट जिसको मैंने कोलेजन स्टिमुलेटिंग फिलर्स लगाए स्कार्स के अंदर, एंड देन शी वाज वेरी हैप्पी टू गिव मी, एक उसने मुझे टेस्टिमोनियल दिया एंड शी वाज सो वरिड, बहुत दूर से आती थी और वो पूरा उसने रीजन घूमा हुआ था एंड शी न्यू ईच एंड एवरीथिंग एंड शी वाज रेडी टू स्पेंड एज मच एज शी कैन, मतलब उसको इस चीज़ का भी मसला नहीं था। हमने उसको कोलेजन स्टिमुलेटिंग फिलर लगाए और मैंने उसको कहा कि अभी आप 6 मंथ्स वेट करें, आप देखिए इसमें कोलेजन जनरेशन होगी, उसको रिमार्केबल फ़र्क आया। तो देखिए ये डेफिनेटली काम करती हैं चीज़ें, ऐसा नहीं है कि काम नहीं करती, बट काम आई बिलीव कि कॉम्बिनेशन ट्रीटमेंट के साथ होगा। किसी में हमें PRP के साथ आप माइक्रो नीडलिंग रेडियो फ्रिक्वेंसी के साथ एक ट्रीटमेंट है ये प्रॉपर, जिसमें छोटी छोटी नीडल्स होती हैं, वो एक ख़ास किस्म की एनर्जी होती है जो आपके स्किन में डिलीवर करती है। माइक्रो नीडलिंग तो हो रही है, वो मैकेनिकल आपकी कोलेजन बनाएगी, यानी स्कार जो आपके उसको ब्रेक करेगी, और वो जो एक ख़ास किस्म की एनर्जी आपकी स्किन में जा रही है वो आपकी कोलेजन बनाएगी। जब वो हीलिंग होगी तो वो स्किन को स्ट्रेच आउट कर देगी, जब वो स्ट्रेच आउट करेगी तो स्कार्स रिड्यूस हो जाएंगे। सो दे डेफिनेटली वर्क, इसमें कोई वो ऐसी स्कार्स रिड्यूस होने में तो टाइम लगता है, ये तो अंडरस्टूड सी बात है, लेकिन मार्क्स जो होते हैं ये काफ़ी लंबे नहीं हो जाते?
कौन से मार्क्स? जो ब्राउन मार्क्स होते हैं, एक्नी के जो देखिए marks हो एक्नी के जाते हैं। मार्क्स जो है ना 2 तरह के हैं। एक तो मार्क वो होता है ब्राउन मार्क या रेड मार्क जो फील नहीं हो रहा होता, वो सिर्फ निशान होता है। तो देखिए वो तो अगर आप उसको कुछ भी नहीं करेंगी ना तो 8 से 10 मंथ्स में वो अपने आप ठीक हो जाएगा। ओके। लेकिन अगर स्कार है ना, चाहे वो पिगमेंटेड है यानी खड्डा है, डिप्रेशन है, Scar पिट है, अगर वो पिगमेंटेड है, ब्राउन है, रेड है, स्कार ने कभी नहीं जाना। नहीं जाना, नहीं, बिल्कुल ऐसा। ठीक है। तो ये 2 चीज़ें हैं, ये लोगों को क्लैरिटी चाहिए होती है। डेफिनेटली ये चीज़ें काम करती हैं, जितने आपने कॉस्मेटिक प्रोसीजर्स के नाम लिए हैं ये सब काम करती हैं, लेकिन ये कॉम्बिनेशन में काम करती हैं एंड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम काम करती हैं। मतलब इसको हमें रेगुलर करना चाहिए, लेकिन प्रोवाइडेड एट द सेम टाइम एक्टिव एक्नी को भी ट्रीट करना चाहिए। ये नहीं हो ना कि अगर आपकी एक्नी निकल रही है, एक तरफ दाने निकल रहे हैं, एक तरफ आप ट्रीटमेंट कर रहे हो, तो नहीं इट्स हो यूजलेस। एग्जैक्टली, बिल्कुल आप सही कह रहे हो। क्योंकि अगर हम देखें ना तो मुझे मोस्टली डॉक्टर्स ये भी कहते थे, इवन कि आपने भी मुझे बताया था कि अपनी डाइट पर भी थोड़ा काम करें जी। क्योंकि आपने कहा वाटर इनटेक भी ज़्यादा करो ताकि ये एक्नी थोड़ा कम हो और दूसरा स्किन के जो आपके वो हैं वो कम हो। हम इस चीज़ पे नहीं आते, हम ढेर सारे पैसे ये इन थेरेपीज़ पे, माइक्रो नीडिंग कर दो यार, PRP कर दो, जल्दी से मेरा मुंह ठीक कर दो, मुझे प्रॉब्लम हो रही है ना, जैसे मुझे होती है कि यार मैं स्क्रीन पे काम करने में बुरी लग रही होती हूँ ना, मेरे स्कार पड़ गया। तो मोस्टली ऐसे लोग होते हैं, हम शॉर्टकट की तरफ जाते हैं, Yes. अपनी डाइट पे हम फोकस नहीं Yes. करते। इस पर आप कुछ कहना चाहोगे? डेफिनेटली, देखिए ये तो अंडरस्टूड बात है, जो अल्लाह ताला ने खाने की चीज़ें बनाई हैं वो सब खानी चाहिए। एक तो यंग जनरेशन में ये बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है कि डाइटिंग करनी है, मील स्किप करने हैं, वर्कलोड बहुत ज़्यादा हो गया है, स्लीपलेस नाइट्स होती हैं, फिर आपके गैजेट्स जो है इनका यूज़ बहुत ज़्यादा आ रहा है। बिल्कुल ऐसा। ये सब डैमेजिंग है स्किन के लिए। देखिए हमारी नेचर में अर्ली मॉर्निंग राइज, एक्सरसाइज, वाटर इनटेक एंड आपका जो सीजनल फ्रूट है वो ज़रूर खाना चाहिए। यस, दीज ऑल थिंग्स अगर हम इसी को अपनी डाइट में कर लें तो आप नोट करेंगी कि आपकी स्किन बहुत अच्छी हो गई है। आपको किसी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, पड़ेगी। कुछ किसी को मतलब शो में बुला के लोगों को अवेयरनेस देने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक्चुअली हमारा लाइफस्टाइल जो है ना बहुत डिस्टर्ब है। एग्जैक्टली, एग्जैक्टली, हमारा हमने खुद को बड़ा हैक्टिक रूटीन अपनी बनाई हुई है और हमने अपनी लाइफ को खुद ही डिस्टर्ब किया हुआ है, अपनी चीज़ों को हम खुद ही छेड़ रहे होते हैं। अच्छा डॉक्टर अफशी, एक चीज़ जो मैं अक्सर देखती हूँ, मैं आपका भी इंस्टा देखती हूँ, डिफरेंट डॉक्टर्स का भी इंस्टा देख रही होती हूँ, तो वो डिफरेंट वीडियोस शेयर हो रही होती हैं। मतलब कुछ ख़वातीन हैं या कुछ मेल हजरात भी बहुत कॉन्शियस हैं, आपके क्लिनिक में भी तो मेल हजरात भी बहुत बैठे होते हैं, बहुत रश होती है। मैं अक्सर कहती हूँ कि यार सिर्फ हम लड़कियों को प्रॉब्लम नहीं, लड़कों को भी बहुत ज़्यादा होती है। तो उसमें एक चीज़ मैं बहुत ज़्यादा आजकल देख रही हूँ कि फेस को टाइट करने के लिए थ्रेड्स यूज़ किए जा रहे हैं। तो क्या ये जो प्रोसीजर है ये सेफ़ है हमारी स्किन के लिए और ये कितने अरसे तक इफ़ेक्टिव होता है? देखिए थ्रेड लिफ्टिंग बहुत सेफ प्रोसीजर है। ओके। यस, इट इज़ एक्सट्रीमली सेफ प्रोसीजर। आज से कुछ साल पहले तक ना, लाइक 2 decades अगो, थ्रेड्स वर डिस्कवर्ड इन 1990s में डिस्कवर हुए थे। तो उससे पहले प्लास्टिक सर्जन्स जो हैं वो ये जो सूचर्स होते हैं ना, आपका सर्जिकल स्टिचेस होते हैं, बिल्कुल ऐसे वो उनको लगाते थे। इस्तेमाल किया करते थे स्किन को स्टिच करने के लिए। लोग कराते थे, उस टाइम पे भी लिफ्टिंग प्रोसीजर्स होते थे, लेकिन उसके बाद लोगों को बहुत लंबा डाउन टाइम फेस करना पड़ता था। ठीक है। जैसे बहुत ज़्यादा ब्रूजिंग हो गई, बहुत पेन, स्वेलिंग, और कई कई हफ्ते के लिए लोग जो थे वो आउट ऑफ मतलब स्क्रीन चले जाते थे कि जी उनको डाउन टाइम बहुत होता था। बिल्कुल। तो ये डिस्कवर हुए थ्रेड्स। अब ये बहुत अच्छे प्रोसीजर है, लेकिन एक चीज़ मैं हमेशा अपने क्लाइंट्स को बताती हूँ कि आप सर्जरी का जो फेस लिफ्ट है उसको मिनिमल इन्वेसिव, इसको हम थ्रेड लिफ्ट को ना मिनिमल इन्वेसिव फेस लिफ्ट कहते हैं जी। आप इसे कंपेयर नहीं कर सकते। यानी देखिए सर्जरी तो खींच के बहुत ज़्यादा टाइट कर देता है ना, बिल्कुल। तो थ्रेड लिफ्ट जो है वो आपको 50 से 60% रिजल्ट देगा। इससे ज़्यादा ±10% का रिजल्ट आ सकता है और सिग्निफिकेंट आता है। तो ये बहुत सेफ प्रोसीजर है, क्योंकि ये ज़्यादा से ज़्यादा मतलब अगर आपने एसेप्टिक टेक्निक्स नहीं रखी, सफाई का ख्याल नहीं रखा करते हुए, तो बहुत ज़्यादा भी जो मैंने तो खैर बहुत कम कॉम्प्लिकेशन देखी है, लेकिन जो हम कॉन्फ्रेंसेस में जाते हैं, जो हम वर्ल्ड वाइड देखते हैं, तो इसकी जो कॉम्प्लिकेशन है वो इन्फेक्शन है। बाज़-औक़ात हमें, और इन्फेक्शन भी अगर हो तो बड़े आराम से थ्रेड को निकाला जा सकता है, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है अगर हम इसको प्रॉपरली डालें। सो इट्स अ गुड प्रोसीजर।
चलता कितना अरसा है ये डिपेंड उसकी क्वालिटी पे करता है। सही। देखिए मार्केट में कोरियन थ्रेड्स भी हैं और चाइनीज़ थ्रेड्स भी हैं और यूरोपियन थ्रेड्स भी हैं। ओके। सो अगर आपने अच्छी क्वालिटी का थ्रेड लगाया है और अच्छी क्वांटिटी में लगाया है, लाइक अगर किसी के फेस को 4 थ्रेड्स की ज़रूरत है और वो आपको कहते हैं नहीं मुझे 1 थ्रेड में वही रिजल्ट मिल जाए, नॉट पॉसिबल। फिर थ्रेड का कसूर नहीं है, फिर मतलब जाहिर है आपने क्वांटिटी कम की है तो आपको रिजल्ट भी नहीं आएगा। अगर आपने प्रॉपर क्वांटिटी की है तो उसका रिजल्ट अच्छा है। और जो यूरोपियन अच्छे थ्रेड्स हैं उनका रिजल्ट 2-2 साल तक रहता है। 2 साल। Yes, I have a clients, so many clients, those who got the thread lift done and they came back और वो आते हैं और वो कराते हैं। बहुत सारे मेरे clients मुल्क से बाहर रहते हैं, उनको बहुत सूट करता है ये कि वो एक दफ़ा करा के अपनी फिर वापस चले जाते फिर हैं, 1-1.5 साल के बाद जी बिल्कुल आते हैं। तो अच्छा। इट्स अ वेरी सेफ प्रोसीजर। अब हम कंपैरिजन किससे करें? सर्जिकल फेस लिफ्ट से कंपैरिजन करें और हम फिलर्स वगैरह से करें। फिलर्स की कॉम्प्लिकेशन ज़्यादा हैं एज कम्पेयर टू थ्रेड्स। तो थ्रेड इज़ अ सेफ प्रोसीजर, बहुत अच्छा प्रोसीजर है। अच्छा डॉक्टर अर्शी, एक और चीज़ है, हम जब हेयर की बात करते हैं कि बाल बहुत गिर रहे हैं तो इसके लिए भी आजकल पीआरपी बहुत ज़्यादा है और आप भी करती रहती हैं, तो ये इसके बारे में भी थोड़ा सा हमारी नाज़रीन को बताएं, क्योंकि पीआरपी हम फेस का भी कर रहे होते हैं और बालों का भी कर रहे होते हैं, बट पीआरपी के बारे में भी एक बना हुआ है कि आपने प्रॉपर फिर मेडिकेशन भी साथ में रखनी है और थोड़ा सा केयर भी करनी है बहुत ज़्यादा, उसको भी आपने इस प्रोसीजर को रिपीट करना है, मतलब डिफरेंट सेशंस उसके भी लेने हैं, तो ये कितना इफ़ेक्टिव है बालों के लिए? देखिए पीआरपी, पहले तो आप अपनी पब्लिक को बताएं पीआरपी क्या है। दैट इज प्लेटलेट रिच प्लाज्मा थेरेपी। जी जी, ठीक है। एंड इट इज़ अ वेरी सेफ प्रोसीजर क्योंकि आप ही का अपना ब्लड है। जी बिल्कुल। ठीक है, उसी से प्लेटलेट्स निकाले हैं, उसी से ग्रोथ फैक्टर्स बने हैं और वही आपको जाके आप जिस एरिया पे उसको लगाएंगी, अगर आप उसको स्कैल्प पे लगा रही हैं तो वो हेयर ग्रोथ को स्टिमुलेट करेगा, अगर आप फेस पे लगा रही हैं तो वो रिजुविनेशन को प्रमोट करेगा। ठीक है, इट्स अ सेफ प्रोसीजर। एक बात तो ये क्लियर हो गई कि इसकी कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। मतलब अगर आप मीज़ोथेरेपी करें ना, उसमें हम एक्सटर्नल आइटम्स यूज़ कर रहे होते हैं, मतलब मार्केटेड प्रोडक्ट्स, सिंथेटिक प्रोडक्ट्स यूज़ कर रहे होते हैं वाइटनिंग के लिए, केमिकल यूज़ कर रहे होते हैं, उसके मुकाबले में पीआरपी एक्सट्रीमली सेफ प्रोसीजर है। ओके। अच्छा, अब आपने ये पूछा कि ये कितना इफेक्टिव है। देखिए अब मैं हूँ एक मेडिकल डॉक्टर, मैं पहले कॉज को एवेल्युएट करती हूँ। अब अगर मर्दाना बालचर है, मिसाल के तौर पे मर्दों के बाल गिर जाते हैं, ठीक है, और पाकिस्तान में आप अगर रशिया के सदर को देखें, प्यूटिन, मैं रशिया गई एंड मैंने वहाँ पे प्यूटिन, आप देखें ना उनके बाल भी नहीं है, वहाँ बहुत सारे लोग ऐसे हैं, दे डोंट हैव हेयर ऑन दिस। मैं समझती थी ये पाकिस्तान में ही मसला है, लेकिन ऐसा नहीं है, ये वर्ल्ड वाइड प्रॉब्लम है और ये जेनेटिक्स में होता है। अब अगर उसको उनको भी ये कॉम्प्लेक्स है जैसे हमारे यहाँ नहीं, लोगों को है? उनको नहीं है। मैंने वहाँ नहीं देखा लोगों को कि वो तो बड़े मतलब हमारे यहाँ अच्छा डिनायल भी बहुत है हमारे यहाँ ना, लोग एक्सेप्ट भी नहीं करते इस चीज़ को। पानी की वजह से हो गया है, मैं फ़लाँ जगह से शिफ्ट हुआ हूँ, इसकी वजह से गिर रहे हैं। देखिए सबसे पहले तो ये बहुत ज़रूरी है कि हम अपने पेशेंट को कॉज को एवेल्युएट करें। अगर तो आपकी कॉज हेयर फॉल की ये है, फिर जब तक कॉज ट्रीट नहीं होगी पीआरपी ने काम नहीं करना। आप देखें पीआरपी बुरा प्रोसीजर उस सेंस में फिर नहीं है, लोग पीआरपी को बुरा कहने लग जाते हैं कि ये हमें फ़र्क ही नहीं डाला। भैया आपको कॉज ट्रीट होनी चाहिए। फिर लड़कियां अगर सब देखें, आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया पाकिस्तान में लीडिंग कॉज है हेयर फॉल की लड़कियों में। ठीक है, और दूसरी क्या कॉज है? स्ट्रेस। आप रातों को सोएंगी नहीं, जागती रहेंगी, खाना पीना है नहीं ठीक से, आपका फेरेटिन लेवल लोअर साइड पे चल रहा है, कॉन्सेंट्रेटिंग एबिलिटी है नहीं, ज़ीरो फिगर रखना है, डाइटिंग एक्सट्रीम पे जा रही है, फिर बाल कैसे उगेंगे? हमारी तो बॉडी जो है वो अपने आप रिजेक्ट कर देती है बालों को और नाखूनों को, वो समझती है कि यूजलेस एरियाज हैं। इधर ब्लड सप्लाई नहीं दें, पहले हम ब्लड सप्लाई दें ब्रेन को, हार्ट को। तो ये आयरन, अब आयरन डेफिशिएंसी को छोड़ के लड़कियां बायोटिन खाने लग जाती हैं, फिर भी बाल आपके गिरने रुकेंगे नहीं। पीआरपी यहाँ भी कोई रोल नहीं प्ले करेगा। तो देखें कॉज एवेल्युएशन इज मस्ट। ठीक है, ऐसे हेयर से के ऊपर के नहीं जी फलाने ने कराई पीआरपी तो मैं भी करा लूँ, मुझे भी फायदा हो जाएगा, दिस शुड नॉट बी डन। आप कॉज एवेल्युएट कराएं। अगर आपका थायराइड ठीक है, आपकी आयरन लेवल्स ठीक है, आपकी कैल्शियम ठीक है, आपका लाइफस्टाइल ठीक है एंड देयर इज नो हार्मोनल फैक्टर, तभी आप इतने सारे पहले टेस्ट करती हैं हमारे। हाँ नहीं, मैं नहीं करती, मैं क्लिनिकली डायग्नोस करती हूँ।
नहीं, मैं इनके बारे में एक बड़े मज़े की बात बताऊं डॉक्टर साहिबा, थोड़ा सा वो हैं कि वो पहले बताती हैं कि आपके अंदर ये चीज़ें हैं, आप ये फील करते हो मोस्टली, फिर वो पूछती हैं कि आपका जो है एनीमिक तो नहीं है, ये नहीं है, तो वो मालूम करना, कॉज मालूम करना जैसे उन्होंने बताया बहुत ज़रूरी है, और वो बाकायदा करती हैं ये सब कुछ, क्योंकि मेरे साथ हो चुका है। हर चीज़ का उन्होंने मुझसे पूछा, मैंने कहा जी मुझे ये इश्यूज़ हैं, तो दिस इज़ द मेन रीज़न कि हम उस चीज़ के ऊपर, मैं खुद कहती हूँ कि मैंने एक्नी करा लिया तो मेरे फेस पे अब दाग आ चुके, अब ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे, लेकिन मुझे पता है कि मैंने उसको छेड़ा, मुझे पता है कि मैंने उसको तंग किया। मैं रात को मुझे थोड़ी स्वेलिंग हो गई थी तो मैं सो नहीं पाती थी, तो मैं कहती थी यार बस किस तरीके से हट जाए, जान छूट जाए, तो इसकी वजह से हम एहतियात नहीं करते, अपनी डाइट का भी ख्याल नहीं करते। हालांकि मुझे उन्होंने कहा था कि जो कैप्सूल्स आप यूज़ कर रही, वाटर इनटेक बहुत ज़्यादा होना चाहिए, मैं नहीं कर रही थी। तो थैंक यू सो मच डॉक्टर अफशीन, मुझे बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके, और आज आपने बहुत कुछ हमें बताया, क्योंकि बहुत सारी हमारी जो फीमेल ख़वातीन जो मेरी बहनें हैं और जो दोस्तें मुझे देख रही हैं, वो यही कह रही होती हैं कि इन चीज़ों में नहीं पड़ना चाहिए, ये बड़ी ख़तरनाक चीज़ें हैं, ये नहीं, लेकिन ये ख़तरनाक नहीं है, हमारी ब्यूटी को इन्हेंस करती हैं। थैंक यू सो मच वंस अगेन कि आपको हमने डिस्टर्ब किया, बुलाया अपने प्रोग्राम में, लेकिन हमारी इल्म में बहुत इजाफा हुआ, यकीनन हमारी जो ऑडियंस है उनको भी बहुत ज़्यादा इससे फ़ायदा हुआ होगा। और मैं दोबारा चक्कर लगाऊंगी अफशी के पास और उनसे पूछूं कि मेरी स्किन जो है अब और ग्लो कैसी होनी चाहिए, क्योंकि वो ग्लो करने में बड़ी एक्सपर्ट है। तो थैंक यू सो मच, इंशाल्लाह जब आएंगे तो गपशप लगाएंगे। तो ग्रानो कतन को प्रोग्राम चूस वक्त शवेद यो वड़ेशान द मेवाल चरतबल पलमज बिकॉज द सुपार नोर हम सरप्राइजेस दी और चिकम में डॉक्टर अफशी खबरें कड़ी दी आगा बताओ सुझ पख्तों कि हम लग रिपीट कमा बिकॉज डेरे ज़ाते मुहिम और डेरे असली सही खबर चिकम में दी आगा दादी जो तासरा शेयर कोमा खो फिलहाल चरतबल पलमज सिर्फ और सिर्फ मोंग सरों से। जी ग्रानो कतन को पखैर पख्तूनख्वा की तासुतायो ज़लबिया हर कले वायु ग्रानो कतन को ब्रेक नावाल मुंगसरा डॉक्टर अफशी मौजूद हुआ, डर्माटोलॉजिस्ट हुआ और डेरी ज़ात मुहिम खबर तेरे रसर उकड़ी नो जवाइम शसिफ तटोल खबर वाली लग तासुरा खुलासा शेयर कमा चे मोस्टली खलक वाई चिकम दा प्रोसीजर्स दा एस्थेटिक्स लाइक द कॉस्मेटोलॉजी चिकम दा निसबा डॉक्टर्स दी अगर डेर ज़ात एक्सपेंसिव दिया दो तत लगने दा पकार दस बिल्कुल न दा अल्लाह पाक मुझे खस्ता जोड़ कड़ी नो खूबसूरती चिकम दा नोरा इनहेंस कवो नो पारा मुझे दगा से डॉक्टर ज़रूरत हम पड़ाव केगी नो समटाइम्स दासी ची मुझे खपल डाइट ख्याल नकू मुझे खपल खुराक का ख्याल नकू नागी लासा मुंह चिकम द स्किन हम वक्त नावल ख़राब सी मुझे चिकम हेयर फॉल द आ वक्त नावल स्टार्ट सी नो आगे पारा चिकम ओगवाल मेन चिकम मा खुलासा खबरों बसिनिया खबर तवाई न चे प्रॉपर क्रंच में ते उ बासले आगा दा वो चे खपल डाइट डेर ज़्यादा ख्याल कवल पकार दी खपल खूब पूरा कवल डेर ज़्यादा पकार दी बल उबो चिकम दा इनटेक डेर ज़्यादा ज़रूरी दा इन केस ब्या हम मुझे चखपल स्किन दे खकू डेर ज़बरदस्ती सी मुझे स्किन दे नोर हम ग्लो की या आया चुना च मुझे खपल फेस चेंजेस कवन वाडू न मुझे दो ततलेसु ज़का चे दा खूबसूरती मुझे वाला नोर हम बढ़ाओ की देसी अगरी संस्दादी खो अगी दाम हुएला चे हर शे प्रॉपर प्रोसीजर हर बीमारी यो जड़ी अवल वे जड़ तरसू चे आया दे बीमारी मसला च दा स रीज़न लवज दा बीमारी मुझे फेस को मोस्टली जिन कई वही ची वक्तान में वाच द सर न गंजेस टू डैंड्रफ डेर ज़्यादा स्ले स्किन इश्यूज में डेर ज़्यादा स्ले अगीब रीज़न सी मोस्टली डॉक्टर्स दा से कई चावल तासो वाल टोल टेस्ट कई तासो आया मीने कमी खोनिश्ता तासो च नोर मसले खोनिश्ता मतलब सोरा हम इश्यूज दी आगा अवल दुख पला चेक कई अगे न पस तासो चिकम दा इलाज कई और दाड़ी रखा खबर दा मोस्टली दा से खलक में कतली दीमा तासो कॉल कवले च प्रोग्राम किसी का स्किन मन तासो ब नंबर अखकारी का स इशू मोई सब प्रॉब्लम वो स्किन रिलेटेड हेल्थ रिलेटेड अगर तासो मुंग सरा डिस्कस कवले सो नंबर तासो पर स्किन मान अखकारी चिकम मेन खबर मा कवना वक्तला आगा दादा जे मुझे हमेशा खपले तजुर्बे को खपला चिकम दा सेल्फ मेडिकेशन को एक्सपेरिमेंट्स को पजान मांदे दा बिल्कुल नदी कवल पकार दा चे मुझे खपल डाइट खपल खूब खपल आराम हर चीज़ ख्याल को बिया नोर चीज़ नो मांदे कारो को खपल जान दे पारा टाइम
ټایم چې کوم د باصله ډیر زیات ضروری ده او ایکسرسایز هغه خبرو کړه چې خوب ایکسرسایز ډیر امپورټنٹ ده نو چې موږ پورا کارونه کولای سو پورا دنیا خوشاله ولای سو خپل کور کارونه کولای سو نو خپل ځان پر ټایم باصله ډیر زیات ایزی ده نیمه ګنټه ځان پر وباسي خو لازمی وباسي ګرانو کتونکو دی وخت موږ سره سټوډیو کې بل درانه درون ملما موږ سره موجود دی هغه ته هم موږ انویټیشن وکړه ده بیکاز ډیر داسې مسلې دي چې کوم موږ لایف کې فیس کوو هغه هم موږ ډیر زوام چې لایټ اخلو هغه باندې ډیر غور نه کوو خو هغه ډیر زیات امپورټنٹ دی بیکاز هغه فیوچر چې موږ ته داسې مسلې بیا راځي چې هغه علاج چې کوم د بیا ممکن نه هي ګرانو کتونکو دی وخت سټوډیو چې جوائن کړي ما ډاکټر بهرام خان یورولوژیسټ دي دو تعارف محتاج نه دي خپل کار کې ایکسپرټیز لري راځي چې هغه ته هرکلی وایي سلامونه ورته وایي او ورسره ته نور هم ډیر سوالونه ما ته کړی دي چې تاسو معلومات چې هم لګي اضافه وسی خو اول به غوته هرکلی وایي سلامونه بهرام څنګه تاسو وعلیکم السلام بالکل خیر دی فرست اف اول خو تاسو ته موږ هرکلی وایو چې تاسو سحر وختي رالو مونږ پروګرام کې او داسې مطلب پروګرام ته تاسو رالو چې خلکو ته لک اویرنس ورکو ثانک یو سو مچ سر تاسو ډیر مننه تاسو د پورا پښتون او هم ټیم ډیره شکریا چې تاسو مال موقع راکړه چې تاسو سره خپل خیالات اظهار وکړم فرست اف اول خو بهرام زوایم چې دا موږ ګرانو کتونکو ته پته ولګي ځکه چې ډیر خلک داسې دي چې کوم کلو سایډ په لوګو ډیر ساده موږ ول خلک دي الله دې زم چې بیماریانو سره مخ نه ورکی خو ډیر ساده دي دا یورولوژیسټ کوم موږ خبره کوو مطلب د حواله سره لګ روشنايي په واچو چې دولک مغز په خلاصي چې آیا موږ کداغه مسلې نو موږ به د ډاکټر ته وجو سپیسیفیکلی لایک موږ ته پته کنه چې که هارت مسله د نو زړه ور ډاکټر ته لازمي واجو نو دا سیزم چې دا په دې باندې لګرنا تاسو واچي بالکل تاسو څنګه خبرو کړه دا یورولوژي تاسو سره لږ معلومات شیر کوم دا چې د نو د ګردو نه چې کوم اخته پایپونه راځي ټیوبز ایت میډیکل ټرمز کې دا یوریټر وي او اخته مسانه او بیا د امتیاز چې کوم نالي وي دا ټول د دې ټولو بیماریانو سره ریلیټډ فیلډ دی د په میډیکل ټرمز کې یورولوژي ویل شي بالکل نو ګردو کې مختلف قسم کې ویراسي بیماریاں وي داسې نن سبا چې کوم زیات کوم بیماریاں عام دي د پترو د کانو د ګردو د کانو بیماریاں ډېر عام دي او دا خاص طور مې دا موږ ته ډېر ضروری ده چې موږ د معلومات خلکو له ورکو چې ته پته چې څه علامات دي داسې شیزونه دي چې هغه وګوري نو چې ته داسې اندازه کیږي چې دا د پتری یا د ګردو سره ریلیټډ څه ایشو ده بهرام زه وایم چې اول به د دې ریزن په لاړ شو چې آیا دا ګردو چې پتری تقریبا هر نن سبا خوال به چې ستر عمر خلکو ته به وسله اوس خو نن سبا ډېر ینګ کراچي دي هغه ته هم دا ګردو چې پتری وشي او بیا مطلب واړه چې کوم دا واشروم استعمالونو پر اخته پرابلمي بیا ډاکټر ورته وایي چې وبډي رسک تا کډنی کې چې کوم د سټون دا او دا مسلې دي هغه مسلې دي مطلب سوزش ډېر زیاتی ورته دین علاوه چې کوم دا وړو چې کوم واشروم استعمالونه ول حاجت یې غوته هغه کې جلن ورته ډیر زیاتی نو زه خو هم چې په دې او حواله سره کوم خبرو کوم اول ته دې ریزن کورته خو چې وجه څه ده بالکل دا سوي چې اول کوم دا وګورو چې د ګردو مین فنکشن څه ده نو آی کې د ګردو چې کوم مین کار د موږ جسم کې هغه اوبو فلټر کول وي د وینې نه د اوبو فلټریشن د دې مین فنکشن ده او دین علاوه چې څه فاضل مادي وي څه کم داسې الیمنټس یو داسې شیزونه په جسم کې چې هغه صفا کول وي د جسم نه دا د کډنیز مین کار وي خو پرابلم دی کې داسې راځي چې کله دا فاضل مادي زیات وي یا د اوبو مقدار په جسم کې کم وي نو په ګردو کې دا چې کوم منرالز یا وته یا وته دا unwanted elements دا را جمع شي یو بل سره چپکاو شو دینه وخت سره یو کانه جوړ شي اوکې او دا کانه چې دینو دا موږ په ملک ډېر عام دي لکه دا بیماری ډېر عام شوی دا اوس او دا چې دینو که ګردو والے سره ګوري نو دا په ګردو کې دی شي یو نه زیاتم کې دی شي ګردو نه کتم کې دی شي مسانه کې دی شي د ټول پورا په دې سیستم کې دا کانه جوړې دی شي بالکل کې دی شي بالکل نو یو وجه چې تاسو څنګه دی کې هایلایټ کول غواړم هغه دا چې د اوبو کمې او د فاضل مادي زیات وي او د کډنی فنکشن چې دا هغه ویک وي نو هغه سره د مادي اروزای شي او بل سره چپکاو شو دینه دا کاڼي راسه جوړ شي اچھا بهرام تاسو په دې باندې لګرنا واچو ته د ریزن صرف دا چې موږ واټر انټیک کم دی یا څه مطلب دا چې خوراکو کوچ هغه موږ کډنیز چې کم دی هغه هضم کول نه شي هغه لاندې تل نه شي نو ما په خیال کې زسوره ما اوریدلې دي نن سبا چې کم دا موږ خوراک کې ملاوت ډیر زیات ده مطلب سيزونو کې د دې سهم ریزن کې دی شي چې دا ملاوت لاسم دا سټونز جوړیږي د دې ډېر ریزنز کې دی شي خو دا د چې څه شیزونه زموږ خوراک کې داسې دي چې کوم د دې سټونز په جوړولو کې ډېر د هغې اهم کردار دی او څه شیزونه داسې دي چې هغه زموږ خوراک سره ریلیټډ نه دي هغه زموږ جینیټکس سره ریلیټډ دي مطلب زموږ فیملیز کې څه فیملیز کې داسې جینز وي یا داسې هغې کې
په فیملیز کې داسې جینز روانې چې کم د سټون د جوړولو لپاره زیات مطلب هغې دپاره زیات وي نو مثال په طور مې که یو مریض وي هغه ته د کاڼي مریض وي د کاڼي مرض وي ورته نو د هغه په فیملی کې رور او خور ته د کاڼي د مرض چانسز تقریبا 2 نه 3 ګونه زیات وي یو وجه دام ده مطلب دا موروثین کې دی موروثي هم کې دی شي دا اوس د دې ایگزیکټ موږ ته د دې شاته ساينس نه معلوم هغه مې ریسرچ روان ده او څنګه تاسو ذکر وکړو چې د کې خوراک کې ډېر شیزونه دي داسې چې کم دا سټونز جوړول کې فیسیلیټیټ کول شي آی کې داسې ډېر خوراکونه دي چې کوم موږ اوایډ کول شو یا کم مقدار کې خوړې شو خاص طور مې چې کم مریضانو ته چې یو پیرا د کاڼي مرض شوی وي هغه داسې احتیاط کول شي ځکه چې پرهیز خود علاج نه همیشه خوي کنه همیشه ضروری ده پرهیز خو ډیر ضروری ده بالکل نو آی کې داسې مختلف شیزونه دي چې هغه اوایډ کول شي داسې مختلف سبزیان دي داسې مختلف پروتین فودز دي لکه وخت دي چې هغه اوایډ کول شي چې کم د دې سټون په جوړولو کې د غیر اهم کردار وي صحیح اچھا بهرام کا انفارچونیټلی یو کس ته دا بیماری وسی لکه د کډنی کې سټون ورته جوړ شي نو دا ډیر زیات پینفول چې کمی کنه دا پین انسان مطلب بالکل بیئریبل نه دا شاید مطلب ما خپل هم کتلې دي خلک او د لوډ په لوډ اړیږي چې ډیر زیات پین مې دا ډیر زیات پین مې دا نو بشک دی وبو موسکی هر څو کی خو ډیر تکلیف ته د عمل دا ته دې پارا چې کوم د ټیکونو پارا موستلی خلک چې کوم د هاسپټلز کې خو ډېرې طریقې به استعمالېږي تاسو مطلب څه ریکمنډ کوو چې دیوال زر تر زره چې کوم دا ټیکونو لپاره څه طریقه کار پکار بالکل تاسو خبره ډېره ټیک ته دي چې کوم درد وي هغه ډېر زیات سیویر او هغه دومره زیات چې هغه مریض چې کله د کاڼي درد وي هغه بالکل انبیریبل شانتي او پین نو هغه کې دا چې د دې کې ډېر شي ټریټمنټ آپشنز دي عموما دا ډیپند کوي چې د کاڼي سایز څومره دی او د لوکیشن څه دی دا ایگزیکټلی کوم ځای کې دی په کډنیز کې دی او کوم ځای کې دی او د نمبر څومره دی اوکې نو آی د لپاره مخکې مونږ اول ټیسټونه کوو د مریض ټوله کې ښه ټیسټ چې کوم مونږ کوو دی کې سی ټي سکین وي آی کې مونږ ته ډېر کلیرلی دا اندازه وشي چې اخر دا کاڼي کوم ځای کې دی او څه دی مطلب لوکیشن دی او د څه معلومات دي د کاڼي نو هغه حساب سره بیا مونږ مریض ته چې دی نو ټریټمنټ افر کوو دی کې دوايانې مونږ ورکولی شو دې پر مطلب سی ټي سکین د مطلب الټرا ساوند ضرورت نه الټراساوند یو داسې ټیسټ چې هغه کولی شو خو هغه دومره ښه ریزلټس نه وي ان ټرمز اف د کاڼي تاسو ته معلومات راکولو کې نو آی د لپاره چې ټولو کې ښه کوم هغه د نو سی ټي سکین مونږ ته ډېر کلیرلی څه کاڼي داسې دي چې تاسو په الټراساوند کتلی هم نشي بهرام په دې باندې به خبره کوو بیکاز موستلی ما چې کوم پیشنټس کتلی دي هغه ول الټراساوند کېږي نو دا تاسو چې کوم د ډېر ښه انفارمیشن راکړو چې اټ لیست کاڼي سایز پته کولو لپاره هغې نوعیت پته کولو لپاره سی ټي سکین ضروری ده نو په دې به خبره کوو خو ګرانو کتونکو پروګرام کې وخت شوی دا یو وړې شان د میول تاسو هم کال کولی شئ په سکرین باندې تاسو ته نمبر ښکاري که څه معلومات مو وي که څه مسله مسایل مو وي نو ډاکټر بهرام هم سټوډیو کې موجود ده هغو سره تاسو خبرې اترې کولی شو نو چېرته بل پل مزه صرف اور صرف موږ سره اوسئ जी वेलकम बैक प्रोग्राम کې اوس بیا تاسو ته موږ هر کله ویو ګرانو کتونکو تاسو ګوري په خیر پښتونخوا او نن موږ سره پروګرام کې چې کوم دی هیلث حواله سره نن موږ سپیسیفیک ټاپک ته ملمانه هم د هیلث حواله سره دی سکین حواله سره نور هم کس ایشوز هغه هم تاسو موږ سره ډیسکس کولای سو بیکاز سکرین من تاسو ته نمبر ښکاری موږ پوره کوشش تا کو چې تاسو ته ډیر زیات معلومات درکو د بیماریانو حواله سره بل تاسو کا سکین ایشوز دی یا تاسو کا هیر فال د سم دی هغه هم تاسو ډیسکس کولای سو بل کومه خبرو کو د کډنی حواله سره هغه هم تاسو کال کولای شئ بیکاز ډاکټر بهرام ما سره دی وخت سټیل موجود دی او هغه نور سوالات به هم کومه که تاسو حصہ غستل غواړئ نو پلیز کال وکړئ نمبر تاسو په سکرین باندې ښکاری بیکاز نن موقع شته تاسو تاسو خپل مسلې مسایل ځکه چې د کډنی پرابلم ډیر زیات عام پرابلم ده تقریبا هر انسان ته دینه پرابلم وي ځکه چې واټر انټیک خو هر چاول ډیر کم ده بل موږ کو ګورنو ډایټ هم هغه سه موږ والنه ده نو د پرابلم خو ډیر زیاتی نو را بشو ډاکټر بهرام سایت ته هغه سره به دا خبره ډسکس کو تو بهرام دا خبره راته وکړي چې ما تاسو سره بریک نه ول دا خبره کوله چې سم ټایمز دا سي چې هغه سټون چې ډاکټرز چې کوم داغه د سم میډیسن ورکی چې هغه سټون چې کوم داغه بریک شي او مطلب تھرو یورین چې کوم د هغه اوزي نو خو موستلی به دای چې هغه سټون بیا واپس راشي نو
زه وایم چې د دې حوالې سره لکه ګرانو کتونکو تاسو وویل چې آیا دا سټون دومره ضدي ولې ده یا دې کې څه پرابلمز دي د دې ټریټمنټ په څرنګه دې لپاره به آیا موږ سرجري کوو یا میډیکیشن باندې دا ټکي دی سی نه بالکل تاسو چې څنګه ذکر وکړ دا سټونز دوايانو سره هم مونږه مطلب خپل یورین کې پاس کولی شو ریموو کولی شو خو دا ډیپند کوي په دې باندې چې دا غي سټون سایز څومره ده که ډېر غټ سټون دی حد نه سیوا غټي لکه 5 ملي میټر نم زیات نو بیا هغه د وتلو په دوايانو باندې دا وتل ډېر ګران وي نو د دې لپاره ول دا تعین کوډ ضروری دی چې دا سټون اخر څومره سایز کې ده چې کوم د پاره موږ سکانز وغیرہ کوو دا څه دوايي نشته ده تاسو خبر بالکل ټیک ته چې د کې دا څه دوايي نه دي چې کوم د دې سټون د واسلو کې فیسیلیټیشن کوي نو دین علاوه تاسو چې د نو مختلف سرجریز هم شته دي کې به آپشنز ډیر دي دا سه یو نو مینیمل انویزیو سرجری دي چې کوم کې مریض ته سه کټ وغیرہ نه لګي ډیر اساني سره دا کارنه ماتولو باندې مطلب ټرو لیزر بالکل نو د کې لیزر سرجریز هم شته دي د کې نو شاک ویو سرجریز هم شته دا سه سرجریز هم دي چې کې مریض ته معمولی شانته په ملا کې کټ ورک نو اینم دا کانه رو باسل شو اوکې مطلب کډنی سایډ په لاغو ته کټ ورکی او وړو کې شانته او ډېر وړو کې شانته 1 سنټي میټر کټ دام یو سرجری دا ټکی دونو چې بسور ورځي لګي مطلب کدا سرجری وکړي چې دا تاسو کټ ولګي ورته بالکل دا سرجری چې دنو د کې مریض ته د نور سرجن ولنه لګ زیات ټایم لګي تقریبا 2 ورځې مریض اډمیټ وي یو نیمه 2 ورځې دا سي اډمیټ وي مریض هسپتال کې خو دې نه علاوه چې کوم دا نور سرجریز دي نو دا ډېر مطلب د دې effectiveness او success rate او مریض ته complications او دا ډېر کم وي د انفیکشن چانسز پکې ډېر کم وي او هاسپټل سټیز هم پکې ډېر کم وي خاص طور باندې د یوریټروسکوپیک چې کوم پروسیجرز وي د کې دا یو کیمرا او یو فلیکسیبل شانتي یو ټیوب به دا استعماليږي د کې مونږه بالکل کلیر په سکرین باندې چې د نو کارنه ویژوالایز کولې شو کتلې شو او بیا غړې آرام سره ک ریکوایرمنت دی د لیزر په تھرو ماتولو نو هغه کولې شو ډایرکټ هغه کارنه رو بسل شو اچھا بریک کې مونږ تاسو سره ماما تاسو سره خبره کوله په دې حواله سره لکه ډسکشن لګیاو چې کانه وال چې کوم ټایپ سي سټونز وال عام څه ډیفرنټي زم چې هغه تاسو لګ مونږ ته بیکاز موستلی ډیر داسې خلک چې غټو هسپتالو ته خو غریبان لاړ شي چې اټ لیست مونږ د تکلیف نه ځان وځو کنه موږ دا تاسو ته مو چې ډیر زیات پینفولي نو هغه چې دا سي چې ډیفرنٹ هاسپټلز ته خلار سي خو هغه موږ سره اویرنس کمی نو ډاکټرز چې کوم دي داسې خو موږ که خبره وکم نو نن سبا موږ ډاکټرز هم کسایان نه کم نه دي نو هغه ورته دا خدای شو دا شو تا خو به دی غټه سرجری کې لیزر مده کېږي او دی داسې ټریټمنټ پي زم چې لګ دی حواله سره اویرنس ورکړي چې اټ لیست کا پیشنټ دا خپل چې کوم فایل وګوري اخته آیډیا وشي چې دا کوم قسم نوعیت ول سټون ما کډنی کې دا چې اخته څه پته ولګي زم په دې باندې لګرنا واچي بالکل دا سیده چې د کې مختلف قسمو کې سټونز وي دي کې د زیاتره 70% مریضانو کې کیلشیم سټونز چې دنو دا ملاویږي او کیلشیم سټونز کې مخکې خاص طور باندې د کیلشیم اوکزالیټ والا چې کوم سټونز دا ډېر زیات کامن دي دا کیلشیم فاسفیټ سټونز هم شته د دې نه علاوه یوریک اسید سټونز هم شته چې کوم مریضانو کې یوریک اسید زیات وي په وینه کې هغه کې دا سټونز د جوړېدو چانسز دي بیا نور مختلف قسمه سیسټین سټونز دي د نه علاوه مګنیزیم سټونز دا مختلف قسمه کې سټونز دي خو زیاتره کیلشیم سټونز چې دي نو دا موږ ته زیاتره مریضانو کې ملاویږي نو دا کیلشیم سټون ولې لکه د ودو کیلشیم ډیر زیات استعمال کړی کچه مسله بالکل دي کې بیکاز کیلشیم خو موږ ته ضرورت دي د کې ډېر وجوهات دي کې سب بیماریانو کې چې د زموږ وجود کې کیلشیم خپل هم زیاتی کوم خورو سم مریضان زیات مخري ایدر وی چې کیلشیم لیول زیات وي او څه نور الیمنټس داسې دي چې هغه زیات وي نو ای کې د دې سټونز د جوړېدو خطر زیات وي او خاص طور باندې چې کوم خلک بیا وبم کمیس کی وسره نو ای سره دا اوبه چې کوم په کډنی کې فلټر کیږي دا ډېر ټینګ شي نو هغه ماده ته سم مکمل شي چې هغه یو بل سره چپکاو شي دا جوړ کی دا سټونز جوړ کی ها اچھا فرض کوو چې یو پیشنټ ته دا کډنی پرابلم وسی او که سرجری وسی یا غو ټریټمنټ وسی بهتره هم شي نو اخته فیوچر چې صدا سه احتیاط کول پکار دي چې هغه شی دوباره واپس ریپیټ نشي بیکاز تاسو ته مبریک کې دا ویل چې ما فیملی کې دا شوی او هغه ریپیټس لغه خبره هغه پین او هغه مسلې بیا رااله نو پیشنټ ته دا څه کیر کول پکار دي چې آیا دا ایشو بیا اخته فیس کول نه پکار بالکل دی کې ډېر احتیاط موږ کولی شو خدا د چې د ورځې کم از کم 1.5 نه 2 لیټر اوبه چې هغه استعمالول پکار دي اوکې او د دې نه علاوه سدا سه کوم مریضان ته چې بار بار سټونز کیږي هغه ته یو احتیاط دا کې دي چې دا څه خوراک داسې زموږ په ډایټ کې شوزونه دي چې کومه ورډ کولی شو لکه ډېره غوښه شو غټه یا نری
प्रोटीन چې کوم د کنه جدا هم یو فیکٹر د دې کې دین علاوه سدا سي ویجیټیبلز دي سبزیانې دي چې کم کې داسې ایلیمنټس دي چې کم د سټونز د ریسک زیاتې لکه مثال په تور باندې تاسو سبزیانو نام منشن کول سو کنه چې اټلیسټ غریبان خیال خو به چې دغه ونه خورو خپل خز د بوي چې ایجی نه ادامه په خوا چې لګ ریلیکس ما دا مسله بیان شي سٹارټ زه وایم چې هغه فروټس دي یا ویجیټیبل دي هغه کایندلی ورته وایي ځکه چې داسې زونه خو مونږ لاس کې دي کنه د کې موږ پرهیز کولای شو بالکل نو دې کې څه شیزونه دي داسې شنو پاڼو والا چې کوم سبزیانې وي لکه مثال په تور باندې ساګ شو پالک شو او ټماټر هم چې د ای کې داسې اوکسالیټس وي د دې کې د اوکسالیټ کانټینټ زیات وي هغه کیلشیم اوکسالیټ سټونز چې کوم تاسو ته ذکر کړو هغه د جوړېدو چانسز زیات دي داسې دین علاوه سره لوګان نو قسمونه دي ای کې هم د اوکسالیټس زیات وي ای کې د دې د جوړېدو چانسز زیات وي نو مونږ داسې کولی شو چې مطلب دا نه ده چې مونږ بالکل دا اوایډ کړو دا لازمي خبره ده چې مونږ خپل په ډایټ کې خرو او دا مطلب انټایرلی موږ نشو اوایډ کوله خو مقدار له کنټرول کو مقدار دې کم کو خاص طور مې چې چا کې دا سټونز بار بار کیږي هغه خلکو کې لګ د دې شیزونو کنټرول پکار دی مطلب پرهیز خو هر بیماری یو حل ده کنه که موږ پرهیز وکړو نو هر بیماری نه مزان خلاص دي سي خو مصیبت دا چې موږ پرهیز نسو کولای که موږ شوګر پیشنټ موږ ورو چې هغه ډاکټر ورته وایي چې سویټس ما خورا نو اب فرج پټ پټ لګي خوراک وکړي چې رسوک مې ونه ګوري مطلب کور والو ګړه تیار ای خو خپل بیماری یې رته نه لکه موږ احتیاط او پرهیز ډیر کم اچھا بهرام دار ته وایا چې زندگی چې بده داسې چرته یونیک کیس لیدلې چې ډیره غټه سټون بدل لیدلې یا سبل ایشو بدل لیدلې س داسې واقعیا سره شیر کا چې تاسو وایئ چې ما زندگی چې دا ډیر زیات یونیک کیس و او خدای دې چابل ته داسې وخکار نه کی نو د کې خو مختلف موږ سره کیسز موږ ایکسپیرینس کړي دي کله کله مریضانو کې چې د نو دومره زیات سیمټمز وته نه خو چې موږ بیا غیر وباسو سټروز نو یا په سکین باندې هغه ته لس 15 شل کانیم روزي په یو وخت باندې هغه ته داسې سیمټمز هم ني او هغه په سکینز باندې چې د موږ ته داسې بیا پته و چې چې دا دومره زیات سټونز ودی کړو داسې موږ ته په پاره هغه ډیر یو الارمینګ یو خبرې او مریض د پاره یو ډیر یو کنه داسې هغه تم یو شوک ولګي او قسم لبدا وته وو نو داسې کیسز کیږي چې دا مطلب 11 12 سټون بالکل کله کله مریض کې دومره زیات سټونز وي خو هغه ته سیمټمز نه وي داسې هم کیږي سټونز پکې وي او هغه سبل شیز د پاره خپل سکینو کې وای کې دریافت کې چې خجیدا خو سټونز هم شته ده او دومره شې سټونز پاتې دي او دا موږ د پاره یو ډیر الارمینګ یو مریض د پاره ډیر یو د شوک خبرې چې هغه ټیسټ سبل څه د پاره کړي وي او پکې ته سټونز سبل راشي اوکې خیر دا خو ضروری ده کوم ګورو مهرام همیشه وایي چې یو کال پس یا شپږو میاشتو پس موږ خپل ټول ټیسټونه کول پکار دي ټول الټرا ساوند هر سيزونه سی بي سي هر څه کول ضروری دي د ریزن چې اټلیست خدا نه خواسته داسې هم بیماریاں وجود چې اخرم سټیج من سړی ته پته لګي چې کله غډي زیاتې سي نو پکار دا ګرانو کتونکو ټولو ته پکار دا چې کوم عام خلک تی بيزي وي ارس وي ځان پارا کوي او ټایم وباسو نو راغټه خبره نه ده کال کې یا شپږو میاشتو کې انسان ته ټول ټیسټ کول پکار دي چې آیا وینې کمی شته نشته بلډ پریشر ایشو شته نشته کډنی پرابلم شته نشته هر څه چې تاسو چې پته ولګي چې آیا دا پرابلم شته ځکه چې هر شي علاج هم شته الحمدلله او کبیا سره احتیاط وکي نو دې سره علاج نور هم خوشي پرهیز وکي نو نور هم خوشي ثانک یو سو مچ بهرام فار کمینګ ډیر زیات مننه سحر وختي تاسو رااله او ډیر زیات معلومات مور سره شیر کړو خو فلحال ازوم چې یو کال تاسو پر راغله دي منتظر حسین دی موږ سره السلام علیکم جی میډم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه تاسو هر کله درته وایو جی شکر دې الحمدلله ډېر بهرام سر ته ما دا اوس ما ته مخکې د ګردو تکلیف شوی کنه یا ډاکټر لیاقت نیمه علاج کړی اوس منتظر صاحب صرف یو منټ مال راکې منتظر صاحب یو منټ مال راکې زه بخنه غواړم خو تاسو خپل ټي وي والیوم کله کم کو کنه نو زه تاسو دا سوال بیا ویدې شم او ډاکټر صاحب بیا واروي لک ټي وي والیوم کم کې بیکاز ما خپل आवाज هم ریپیټ کې راځي جی اوس وای اوس زه صدیق پاتم کنه انځنه کله زه تقریبا یو جام وبسم ها چور وبس کو تاسو ورځ کې یو جام وبس کو پورا ورځ کې تقریبا اورځ کې هو زه تقریبا
شپږ اوه ګیلاسه اوه ګیلاسه ماشاءالله ماشاءالله ښه خو چې کله سبعي وختي ډېرې اوبه وڅښم بیا ما ته ټوله ورځ ګردو تکلیف دی او ګردونه دي او اکثر پته نشته سر ما د قبضونه د ګردو د وجې وي که څه چل اوبه څښلو سره مو دردونه کیږي ها اوبه څښلو سره دردونه کیږي کډنی پرابلم مو شته I think so call drops تاسو په هرام په هغه خبره باندې پوه شو او چې لږ ډېر زه پوه شوم خو زه ایگزیکټ دغه کنسرن باندې پوه نه شوم زه ایگزیکټلی خو نه ما ته لګي چې هغه ویل ما کډنی پرابلم وو نو هغه نه پس اوبو چې کوم دا ډیر زیات اس کما اوه ګلاس شپېس کما سهارم جام بار اس کما خو سټیل هغه ویل سماته پرابلم کیږي بالکل ګرده کې وي درد کیږي سم پرابلم دې بسب کوي بهرام چې مطلب سټیل هغه ته پین نو بیا د ډاکټر ته لاړ شي بالکل دې کې خدا دا چې دا ایگزیکټلی موږ ته دا غوي کنسرن خو کلیر نشو خو دا اوبوس کلو سره دا ګردې درد او دا یو بل سره ډېر دا خبره سره میچ کوي نه او دا د چې دې کې دا مین کاس تطلق پکار او چې کاس تل پکار دی لګدا خو ډېر ډیټیل کې د دې اول دا چې دا انویسټیګیټ کول غواړي دا تاسو کول غواړي کوېسچنز هیستوري غستل غواړي چې موږ ته اندازو شي چې ایگزیکټ کنسرن څه ده او بیا د مریض شاته څه ټیسټونه شو ویډیو سي شو نه موږ ته به لګه خیر دی کیږي چې سره روان دي ها ثانک یو سو مچ بهرام درا تک پاره او زم چې دا ما ورجان تم خدای پاک صحت ورکي خو تاسو یو ځل بیا ډاکټر ته لاړ سو خپل چیک اپ وکړو څنګه بهرام ویل چې موستلی الټرا ساوند خلک کوي خو زم دا پیر تاسو لکه خپل سی ټي سکین کو چې یو ور تاسو ټریټمنټ کړی دا واغې باوجود تاسو دغه ایشوز فیس کو نو تاسو خپل سی ټي سکین کو پراپر چیک اپ وکړو چې خدا نه خاصه سبل ایشو نه ګرانو کتونکو پروګرام چې واصله دا یو وړې شاندمه ول تر بل بل مزه بیکاز یو بل سرپرایز هم سره موجود دی نو فلحال پښتون کې په خیر پښتونخوا کې مونږ سره اوسئ जी ګرانو کتونکو یو ځل بیا تاسو ته په خیر پښتونخوا کې پریشي خان هر کلی وای ک تاسو ټي وي سکرین آن کړئ نو ټي وي سکرین من تاسو موږ نمبر مخکاری نن پروګرام کې موږ تاسو ډیر زیات معلومات درکو او نن چې کوم د هیلث حواله سره سکین حواله سره هیر فال حواله سره څوره هم ایشوز دی غو من ډسکشن روان دي ک تاسو هم څه پرابلم یې لا تاسو هم موږ ډاکټر سره خبره اترې کوونه غواړو نو موږ کال تاسو نمبر چې کوم د سکرین باندې ښکاری هغه باندې کال وکي سوال جواب وکي او خپل سو مسلې هغه مو سره شیر کولای شئ ګرانو کتونکو دی وخت سټوډیو کې موږ یو بل چې کوم د ډیر زویم چې تعارف محتاج نه دی هغه ماشاءالله تقریبا 10 کال ایکسپیرینس لري د ډرمټالوژي فیلډ چې او که زه وګورم نو هغه چې کوم د لیزر ټیکنالوژي د هر څه کې ډیر زیات ایکسپیرینس لري ډیر ماشاءالله ایکسپرت دی زه پرسنلی ډیر خپې جنم بیکاز د دې د پارنه پېژنم چې زه خپل سکین ډیر زیات خیال ساتم خو دې لپاره پېژنم چې موستلی پروګرامز کې موږ سره موجود دي نو ګرانو کتونکو هغه حواله سره تاسو ته انټرو خایم هغه ولا چې موږ سره د سټوډیو کې موجود ډاکټر مصطفی عالم صاحب هغه چې کوم دی ډرمټالوژیست دی ام بي بي اس دی ام اس سی ډرمټالوژي هغه کړی دا فرام یو کې پی جی ډي ډرمټالوژي هم هغه یو کې نه کړی دا او بیچلر ان سکین لیزر ټیکنالوژي هغه هم دو یو کې نه کړی دا سپیشل چې کوم هغه ول انټرست دی هغه دا لیزر چې لیزر ټریټمنټس دی هیر ترانسپلانټ چې بوټاکس چې او فیلر چې او ماشاءالله لاس چې دونه صفائی ده او لاس کې دونه زیات زویم چې شفا ده چې کم شي پر موږ ورجو یا سو کم ورزي نو هغه ډیر زیات خوشحال ته واپس راځي او بار بار هغه ته تګ را تک پر هم ضرورت نه چې هغه موږ ته کوچه دا پرابلم وشو چې سکین ولا دا پرابلم وشو د تاسو ماته سکین راته خراب کړي نو ګرانو کتونکو زه بل خپل خبرې کمه کوم هغه ته ورشکو هر کلی وایو ستړي مسی ورسره کو او سهار مپاسول دغه بغنه هم ته نو غړو السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام څنګه تاسو الحمدلله فرست اف اول خو موږ پښتون په خیر پښتونخوا کې تاسو ته هر کلی وایو طبيعتونه مزاجونه مو ټیک ټاک دي ډیره مننه تاسو د دې پروګرام تر راغوښتو الحمدلله ارس ټیک ټاک دي ماشاءالله تاسو دور زیات کار کړی د سکین لیزر ټیکنالوژي او د ډرمټالوژي د کاسمیټالوژي هر شي کې تاسو ماشاءالله ایکسپرت یو نظام چې سوال لکم د سٹارټ کوم څه د نباتو کوم خو زه به سٹارټ اخلم لیزر حواله سره ځکه چې ډاکټر صاحب موستلی خلک چې کوم دي د لیزر
نه ډېر زیات هېرېږي چې دې باندې بیا سکین باندې ایشوز راسي او سکین چې کوم د وسوځېږي او دا وشي هغه سي. خو زه وایم ټولو نه اول خو د لیزر حوالې سره موږ ګرانو کتونکو ته ځکه چې ډېر داسې موږ پښتانه دي سادهګان دي هغو ته غریبانو ته نه پته چې د لیزر څه دي د دې سایډ افیکټ شته نشته او د دې حوالې سره سکین باندې څه اثرات دي. زه هم چې لږ په دې باندې اول په د کوېشن باندې لږ رڼا واچو لیزر حوالې. بالکل دا ډېر ښکلی سوال تاسو کولی چې موږ ته هم کله مریضان راشي نو هغوی هم همدا یو ذهن کې یو سوال راځي چې یاره دا لیزر نوم اوري نو هغوی یریږي چې دا یو لیزر به څه شي یو مشین به یو هغې به څنګه علاج کیږي او څه سایډ افیکټس نه اکثر خلک هغه کیږي. ګورې جي وخت سره هر څه چینجز را روان دي. مخکې ډېرې بیماریانې داسې وې چې هغه لا علاج وې خو وخت سره هغې علاجونه راغله. مونږ په جلدي امراض کې په سکن کې که مونږ وګورو نو مخکې ډېرې بیماریانې داسې وې چې هغه به صرف په دوایانو باندې به علاج کېدلو. ټیک شه څه ټیکنالوجي اکوپمنټ څه مشینري به نه وه. ټیک شه وخت سره چې کوم دی چې څنګه نور میډیکل فیلډز چې کوم دي سپیشلیټیز یې په هغې کې ایډوانس کېږي لګیا دي نو دا شان په دې ډرمټالوجي په سکن کې هم ایډوانسمنټ را روان نو دې کې لیزرز انټروډیوس شو. ټیک شه نو ډېرې بیماریانې داسې وې چې هغه اوس هم په دوایانو باندې نه کېږي او په لیزرز باندې هغې علاج کېږي چې هغې کې زیاتر کاسمیټکس پروسیجرز کېږي لګیا دي. لیزر چې کوم دی دا یو مشین دی الکترومیګنیټک مشین دی. ټیک شه او د لیزر چې کوم دي مختلف اقسام دي لکه دا داسې نه دی چې یو لیزر مشین دی نو دا بس یو لیزر مشین دی نور قسمونه شته او یو لیزر مشین د ټولو بیماریانو لپاره داسې نه. لیزر کې بیا مختلف لیزر ټایپس دي لکه ځنه ګیس لیزرز دي ځنه لیکوډ لیزر دي ځنه سالډ لیزرز دي داسې نور هم شته. بیا په هر یو لیزرز کې مختلف لیزرز دي چې هغه مختلف ویولنس سره چینج کیږي. لکه که زه تاسو ته ووایم نو دا تقریبا 12 ټایپس اف لیزر مشینز په یو ښه پراپر کلینیک سیټ اپ کې موجود وي. ټیک شه چې هغه مختلف ډیزیز مختلف هغه سره کوي لګیای نو دې کې چې کوم تاسو وایي چې سایډ افیکټس خبره نو ګوري دا ډیپینډ کوي یو مشین دی نو دا ډیپینډ کوي چې دا چا په لاس کې دغه کېږي. ټیک شه جی څوک استعمالوي. ٹھیک ہے موسٹلی خدا بیوٹیشن په پالرو کې هم داسې زونه ګوري همدا خبره ده یو ایمیډیټ سایډ افیکټ لکه یو پروسیجر وشي ټیک شه هغه ټایم به سرواله مرضی لګ کېدې شي لګ سویم کوي لګ ایمیډیټ سایډ افیکټ مینیجبلی یو لانګ ټرم سایډ افیکټس چې کومي غیر هغه بیل دي یو زموږ د نیګلیجنس یا د غلطۍ نه یو سایډ افیکټس وشي دا کوم چې مینیجبل دي چې کوم ډاکټر یا څوک ټریټمنټ کوي هغه خو نالج لري نو هغه خو مینیجبل دي خو چې کوم موږ نالج نه لرو هغه په وجه کوم سایډ افیکټس راشي نو هغه ډیفینیټلی چې هغه بیا پرابلم جوړولی شي. خو که دا لیزر چېرته په سیف هینډز کې وي نو د دې بیا هېڅ پرابلم داسې نشته او ډیفینیټلی چې کوم پروسیجرز پروټوکول یا کوم پروسیجرز یا کوم ایکسپیکټډ سایډ افیکټس هغه موږ پیشنټ سره اول ډسکس کوو ان ډیټیل نو هغه که موږ پراپر ډیټیل پراپر کنسلټیشن نه کوو نو هغه بیا مینیجبل وي دا پیشنټ چې کوم دی. مصطفی صاحب نن سبا دا سیزونه چې کوم دا لیزرز دي یا چې کوم دا کاسمیټکس سیزونه چې دا کوم سرجریز هم کوي یا فیلرز کوي بوټاکس کوي او دا چې کوم دا فیس تھریډز استعمالوي فیس لفټینګ کوي دا خو نن سبا عام ښځې خپل پالرو کې هم لګیایي نو دا ډېر زیات خطرناک نه دي چې ځکه چې هغو خو څه نالج نشته نه څه دو هغه ډګري دي تاسو څرنګه بهر نه ټوله سټډي کړې ده یا مطلب یو ډرمټالوجسټ خو پخپله یو فیلډ ده که نه چې تاسو خپل هغه کې پالر کې دا سیزونه کېدو چې دا موږ بوټاکس هم کو دا نو دا خو ډېر خطرناک پروسیجرز دي او جنکۍ خو ډېرې کوشش کوي چې بس چیپ سیزونو ته لاړ شي او زر زر دا کار وکړي. بالکل دا تاسو ډېره اهم خبره او ډېر ښکلې خبره تاسو په دې باندې وکړه. خبره دا ده چې دا لیزرز چې کوم دي که نه یا دا بوټاکس پروسیجرز او دا انجیکټیبلز څومره چې کوم دي یا نن سبا فیشل تھریډ ډېر سیزونه دي دا که تاسو وګورئ که نه نو دا مونږ چې کله ایم بی بي ایس کوو مونږ ته ایم بی بي ایس لیول پورې د دې هېڅ نالج نه وي مونږ ته نه ښیي ایون چې مونږ کوم ټول نه غټ سپیشلایزیشن دی په ډرمټالوجي په سکن کې یا په بل فیلډ کې هغه دی اف سی پی ایس که مونږ وګورو تر اوسه پورې په اف سی پی ایس لیول باندې هم ډېر سیزونه دي چې مونږ هغه لیزرز ټول په هسپتالونو کې هم نشته لکه ځکه دلته تاسو د پیمز خبره وکړم پیمز ټول د غټ هاسپټل دی یا د سی ډي اے هاسپټل خبره وکړم یا د پولی کلینک چې ټول درې غټ هاسپټل په دې کې جی لیزرز اویلیبیلیټي نشته دي. ٹھیک شه نو هغه ډاکټر چې کوم په ډرمټالوجي کې اف سی پی ایس کې لګیا دی هغه هم د دې ټریننګ په دې لیول باندې ونشي چې کوم پکار دی بیسک نالج ورته وښیي دغه کوي چونکې نان اویلیبیلیټي اف لیزرز هغه شان ټریننګ ونه کړي نو دی بیا څه دي بیا نور پرایویټ کلینکس یا چې
چې کوم هاسپټلز دي چې کوم کې د دې اویلیبিলিټي ده نو دلته بیا ټریننګ کیږي نو دا د ډاکټر د پارم ایون یو ډرمټالوجي سپیشلیست د بمی خو هغه د پارم د لیزر چې کوم دي دا یو نوې شی دی نو پکار دا او هغه د دې پراپر یو ټریننګ وکي نو دی بیا هغه نه پس چې کوم د لیزر یوز کوي اوس چې کوم تاسو خبره وکړه چې یاره داسې سنټر دی یا داسې ایون بیوټي پارلر زغه شوی چې هغه خپل ډومین نه بهر وتی دي ٹھیک شه هغه راغلي دي لیزر پروسیجر کوي هغه پی آر پی کوي لګیا دي هغه چې کوم دي بوټاکس او د انجیکټیبل فیلرز پورې راغلي دي ٹھیک شه اوس هغه پارلر کې کچرته ډاکټر کینی نو بیا خو چلو پاسبিলিټي کې دی چې چلته ډاکټر ناشته هغه کې یا دغه په سپرویژن کې هغه سب پروسیجر دی چې هغه ټیکنیشن هم کولای شي هغه ټیک ده خو که الته کې یو ډاکټر چې کوم ټرین ډاکټر دی په دې باندې ولې چې هر یو ډاکټر هم په دې باندې ټرین نه دی دام ز تاسو ته ٹھیک شه نو کاغه نه نو ډیفینټ هغه ساید او دا ساید افیکټس جی بیا مونږ ترازی دا بیا چې کله ډیر پرابلم جوړ شي نو زمونږ کلینکس تراشي تاسو سرجی خبره کټ کوم چې دا سه بیا ډیر خزرا شي چې کوئی ما ایبرو برته لیدا ما فیس دلته نه داسې جیبه شوه ما دلته رینکل راغلی دا مطلب خلکو ته به ډیر زیات پرابلم وشي نو ځکه چې دا خلک په خپل ایکسپریمنٹ په خپل وګي ځان باندې دا ګورې دی یو خدا دی کنه بل دا دی چې دی کې داسې سیزونه دي لکه اوس فیلرز دی هغه نه ایون کته پراپرلی ته تانا داسې زنه ساید افیکټس ته دی هغه ته پراپر ټیک ونه کې او هغه داسې ایریاز دی الته کې وینز دی هغه د کاغې ته دا لاړ شي نو ایون دی کې ډیر سیریس ایمرجنسیز کېدلی شي ټیک شه نو یو ډاکټر که کوي نو هغه ته ایټ لیست هغه اناټمي د فیس پته وي چې زه کوم ځای کې کوم پروسیجر کوم لګیا ما هغه ته د هغې سیفټي پته وي او ان کیس که سم کېږي نو هغه ساید افیکټس چې کوم دي کمپلیکیشن هغه مینیج کولی شي نو دی ته بیا دومره نالج خو اسم نه دی خو هغه یو پروسیجر به یې کتلی وي هغوی نو دا پروسیجر ته خو بالکل هم زما په خیال چې نه ده پکار بلکې خلکو ته هم پکار ده لکه ګورئ تاسو چې کله بیمار شي نو تاسو کوم لکه فار ایگزامپل هارټ پرابلم چاته یا بلډ پریشر هغه تپوس کوي چې کوم ښه ډاکټر دی چې زه لاړ ایون د دې هم تپوس کوي نو همدا شان سکن کې هم پکار ده چې کله تاسو ته د سکن خلکو ته کوم پروګرام ګوري هغوی ته پکار ده چې په دې کې هم لږ ډیفینیټلی لکه پکار د خپل خیال ساتلو لپاره دي دومره د کاسمیټک پروسیجر دي پکار چې دی ډاکټر هم بیا هغه ټایم دې کسانو ته نه ورځي چې کوم نان ټرینډ دی هغه دي او ډیفینیټ چې کوم د دې کار دی د بیوټیشنز کوم کار دی یا پارلر کوم ټریټمنټ سي هغه دی خپل ډیر ښه پوهیږي او ډیر ښه پارلرز دلته کې شته چې ډیر ښه کار کوي نو ډیفینیټلی که ستاسو خپل فیلډ نه وځي بل څه کې کار کوي بل شی ده که نه ډرمټالوجي خو څه بل شی ده او هغه څیزونه خو څه بل شی دي اچھا ډاکټر صاحب ما دا ویله چې لیزر که موږ خبره سټارټ کړې ده نو لیزر سره د سکن وال کم ایشوز موږ صحیح کولی سو مطلب لیزر کم ځکه چې نن سبا خو که وګورو موسټلی چې نه کوي دا پیګمنټیشنز دي یا سکارز دي یا موسټلی اکنی هم یا ویښتان چې کوم دي فیس باندې ایکسټرا چې کوم دا ویښتان په مخ باندې راځي نو لیزر په تھرو باندې کم شي باندې موږ کنټرول کولی سو بالکل ګورئ هماغه خبره دی کې مختلف لیزر ټایپس دي که نه او دی کې ډېر پروسیجر ډېر بیماریانې دي چې هغه مونږ لیزر که مونږ وګورو نو مونږ ته زیاتر پیشنټ نن سبا چې راځي هغوی دا خیال چې که لیزر به صرف فیشل هیرز راشي نو هغه به لیزرز کېږي نو هغې پیشنټ مونږ ته ډېر زیات راځي فیمیلز دي هغې فیس باندې یا باډي باندې انوانټډ ایریا باندې لکه هلته هیرز دي هغه ریموول په دې باندې کېدلی شي ایون میلز راشي چې کوم داسې ایریاز دي چې هلته نه غواړي هغه یو ډېر زیات یو ګروپ دی چې هغه مونږ ته راځي دې نه علاوه چې کوم دي تاسو وایي چې تیرسري دا میلازما دا پیشنټس راځي مونږ له لګیا دي دې کې ځنه برت مارکس دي پیدایشي دا پورټ واین سټین هغه یا نیوس دا مختلف دغه دي ځنه تور خالونه یې ځنه سرې د وینې والا ټیک شه هغه پیدایشي هغه په لیزرز باندې کېږي اکثر دا چې د کوم دا ینګ ایج کې هغه کې خلکو ته دانې تیری شي فیس باندې هغه پورز هغه لارج پورز پاتې شي فیس کې لکه سوري باندې هغه ریسرفیسنګ کېدلی شي ټیک شه نو ډېر داسې بیماریانې دي نن سبا چې کم دا دی چې هغه مونږه په دې مشینز په ذریعه باندې چې کوم ته مونږ لیزرز وایو هغې باندې هغه ټریټیبل دي نو څه کې ډېر زیات ښه رزلټ راځي مطلب دا چې ډیر زیات خره څه کې دای چې هغه کې لګ دای چې کنټرولېبل راځي هغه راځي خو که تاسو وګورئ نو مخکې د دې فیسیلیټیز دا نو اویلیبل خو اوس نن سبا وخت سره چې کوم د امپروومنټس را روان دي نو نوې مشینري را روانه ده نوې لیزرز را روان دي نو کافي حد پورې چې کوم د خلک ته سیټسفاید دي مطلب دی اول څه کوم دي ساید افیکټس هم کم دي یا ساید افیکټس نو ساید افیکټس خو ماغه خبره ده چې تاسو ته پته چې لکه یو پیشنټ راځي او د دې ساید نو هغه تاسو اول نه هغې د مینجمنټ کوشش کوي خو داسې ساید افیکټس نشته دی چې بدله مونږ ووایو چې د دې په وجه دا لیزر لکه ځینې خلکو دا خیال لیزر دی نو لیزر نه به کینسر
کینسر کیږي دا موږ اکثر دا کوي نو داسې اس غنښت ده داسې ایویډنس نشته ده چې دینه س کینسر کیږي بلکې زنه د سکین کینسر بیماریان سکین کینسر د دې چې هغه موږ ایون دا مختلف لیزر دی یا CO2 لیزر چې هغه سره موږ هغه ټریټ کولای شو ٹھیک شو خو لیزر خو مختلف خلک سیشنز هم خلی کنه چې سیشنز به پراپر پورا کین او غینه بالکل او دا کې مختلف بیماریان دي چې هغه زنه لکه فار ایگزامپل تاسو هیرز والا وې نو هیرز والا مختلف لکه نارملی چې تاسو سره خل لیزري چې کوم لیزر کوم ټایپ دی او مختلف کنټریز دي چې هغه لیزر جوړي نو ډیفینټلی کې کوالټي لیزر زم شته او لګ لو کوالټي مشته نو چې کوم کوالټي لیزر دی هغه به تاسو ته لګ خري رزلټ درکې زر بدر کوي نارملی 4 to 6 سیشن کې 90-95% پورې هیر ریډکشن وشي خدوی خبره زبدلته کې دا کوم تاسو وختي دغه وکړه اوس ګوري زمونږ د پاره د یو فیشل هیرز خو یو نارمل مونږ وایي چې بس دا فیشل هیرز رااله او بس دا یو نارمل حالکه دې کې مونږه څه پکار دا چې موږ دا انویسټیګیټ کو چې دا فیشل هیرز راځي ولې دې کې داسې بیماریاں دي پولیسیسټک ایوریز دي هارمونل اوس کا ډاکټر خو هغه به دا مینج کولای شي او که نان ډاکټر ته ورشي نو هغه خو به صرف لیزر یا دغه وو تکي او هغه ته به دا پته نه چې دینه مخکې انویسټیګیشن کم کول دي ټیسټونه کم کول دي بلډ کم الټراساوند ضرورت څه نشته د دې صحیح هیستوري پکار ده چې موږ والو نو هغه غي ته پته نه نو دا بیا انکمپلیټ ټریټمنټ راځي لګیای مطلب تاسو وایو چې پراپر ډاکټر سره کنسلټ کول ډیره زیاته ضروری ده ډاکټر صاحب یو بل څه ما ډیر زیات کتل ده ما په خپل کور کې مدا کتل ده نن سبا جنې کې چې کمی دي آنلاین لیزر ملاو کی دا واړه شانته موسترم ملاو کیږي نو نیم په 1.5 लाख کی چوک په 25000 چوک په 50000 نو جنې کې خپل پرچیز کی او خپل کور کې په لګیای دا فیشل هیر ریموو کوي نو ظاهري خبره دا غو ته خواغه اوس طریقه کار نه ورزي نو په خپل هغه ډبي باندې دوه وای نو آیا دا چې مطلب صحیح طریقہ کار دا ځکه چې خلک خوای چې هم جاتے ہیں تو اخو تورزون دنیا پیسې رنا خلی لیزر ټریټمنټ والے موږ یو ور سیشن والا 6000 ورکو 5000 ورکو پورا فیس والا نو اٹ مینز کې هم بس ایک ہی دفعہ لا کې نو بس دغه خپل کار په خپل کوي نو آیا دا صحیح خبره ده د ته زبداوم چې سیلف میډیکیشن سیلف ټریټمنټ لکه لګیا زه دا ډیر زیات ډیسکریج کوم ټیک شو ولې چې اول خو تاسو ته لکه دې خلکو ته دا پته نه چې ماته پرابلم لکه ما تاسو یې کاغی ته هارمونل ایشوز دي دا ک ډیرم لیزر دا خو دا هاندي لیزر چې کوم تاسو مثال ورکړو دا اول به صرف په ایرپورټس باندې به اویلیبل د ډیوټي فری شاپس کې نن سبا مارکیټ کې اویلیبل دی او ایون آنلاین ډیر زیات غږی او دا د IPL یو ټایپ دی انټنس پلس سلایډ ٹھیک شه دا دغه یو ټایپ دی او ډیر لو انرژي سره کار کوي لګیای نو د دې هغه رزلټ خو چرتم نه راځي چې کوم دا NDA لیزرز دی او غدي ولې چې د دې کې کتا سو پرایس کې وګورئ کنه نو د کې نن سبا 50-60,000 کې اویلیبিলিټی شته دی او دا دغه چې وګورئ تاسو یو خ لکه امریکن لیزرز کا وګورئ او NDA لیزر نه نن سبا 100 کروڑ روپے ته رسیدلې نو د کې دومره غټ فرق دی نو ډیفینټلی په دې په کوالټي کې به هم فرق یو هغه په ریزلټس کې به هم فرق بل دا د سیلف کول چې کم دي نو دا د کې که تاسو زیات ایکسپوژر ورکړئ نو د کې سکن برن هم کېدلی شي ٹھیک شه او رزلټ مونږ چې کوم خلک راضي ولې چې مونږ ته راضي نو هغوی ډېر زیات دا په کورونو کې ټرای کړي اخره کې بیا د کلینکس ته راشي نو سیلف میډیکیشن نه صرف په لیزرز کې بلکې تاسو وکړه نن سبا آنلاین او ډېر اور دی کاؤنټر نن سبا ډېر کریمز پراته دي کریمز دي او خلک لاړ شي او رنګ گورا کرنے والی کریم دی او دغه دي هغه بس والی هغه دا سوچ کوي چې ډاکټر ته وځي او فیس به ورکړي هغه به ورکړي خو هغه لږ شان هغه فیس هغه یو اماونټ بچکولو لپاره بیا په ځان دومره پیسې وروستو لګوي سایډ افیکټس راشي موږ ته زیاتره کیسز دا راځي چې هغه سیلف میډیکیشن کړی وي مختلف قسمه کریمونه هغه ټرای کړي او هغه ته بیا دغه کمپلیکیشن راغلی وي او هغه بیا دومره پرمننٹ پرابلم پری دی لکه هغه د پیګمنټیشن ته جوړ شي یا فوټو سنسټیویټي ته جوړ شي نو دا سیلف میډیکیشن نه صرف په لیزرز کې بلکې د نور کریمونو کې یا هر یو بیماری کې ایون کې میډیکیشن کې نه پکار میډیکیشن کې هر یو فار ایگزامپل چاته خېټه درد شي بلاړ شي د خېټه درد دوا بوالي پکار دا چې نږدې کم ډاکټر اویلیبل لاړ شي سرکاري هسپتالونه دي ګوري د سکن هم ضروري نه چې تاسو پرایویټ ځئ نن سبا په هر ډیسټریکټ کې کوم دی ډیسټریکټ سپیشلیسټان ناشتي هغه په OPD کې کینی که یو ورځ نه خو سیکنډ ډے خو باغی ته اپاینټمنټ ملاو شي نو الته خو پیسې نه لګي پکار دا چې هغه الته لاړ شي مصطفی صاحب ما دا ویل چې مطلب ټایم لږ کمی د اخري 2 منټ یا 1 منټ په موږ سره د هیر ترانسپلانت او د هیر PRP حواله سره تاسو خدا ډیر زیات کو د هیر ترانسپلانت نو موستلی دا تاسو مطلب دی حواله سره کله موږ ګرانو پتون کو ته وایو چې خلک غریبانو د هیر فال ډیر زیات کیږي سړو ور خوړل کیږي دا بل خبره چې وای خزل لاسه گنجې شوې یا کوئی چې بول لاسه گنجې شوې زم د دې حواله سره تاسو سره بالکل د کې ګوري د کې د هیر فال چې کوم دي مختلف وجوهات دي
ټیک شه هغه کې قتل غواړي چې د څه د وجې کېږي لکه یو ډینډرف ایشو ډېره زیاته را روانه نور داسې څه ډیزیزز دي چې هغې په وجه باندې هیر فال کېدلی شي ځینې میډیسنز داسې سایډ افیکټ دي چې هغه ته هلې نو کېدی شي ویښته زیات راوباسي ځینې به ویښته غورځوي اوس دلته بیا هغه راشي چې پکار دی چې هیر فال دی پکار دی چې سړی ډاکټر ته لاړ شي دویم دا دی چې هیر فال هیر ټرانسپلانټ دا نه دی چې بس هیر فال کېږي نو هلته دا هیر ټرانسپلانټ انډیکیشن دي د هیر ټرانسپلانټ خپل انډیکیشنز دي لکه داسې کیسز دي چې هلته کې به ته کنډیشن یې چې هلته به ته هیر ټرانسپلانټ کې ځینې ځای کې هیر ټرانسپلانټ نه ځینې ځای کې صرف پی آر پی ریکمنډډ ده ځینې ځای کې صرف تا ته شیمپوز تا لوشنز یا ملټي ویټامین هغه پکې ډیپینډ کوي چې کومه وجه ده چې هغه هیر فال کېږي لګیا دي هیر ټرانسپلانټ خو دا دی چې میل پیټرن بالډنس یې چې هلته تا سره دا چانس نه چې ویښته چې کوم دي دلته اوس ګروت نه هلته تا سره دا هغه شي خو پی آر پی وغیره چې کوم دي دا یو سپورټیو تھراپیز دي هلته کار کوي چې کوم دی کې فالینګ وي دغې نو هغه لږ امپرومنټ ورکوي لګیا دي ځینې ځای کې کېدای شي تا ته څه میډیکل کنډیشن ستا داسې وي چې هلته کې نو دا قتل غواړي چې څه وجه ډاکټر صاحب زه وایم چې دا ډسکشن خو ډېر امپورټنټ دی او ډېر اوږد دی انشاءالله تاسو ته به زه بیا لږ تکلیف درکوم کېدای شي زه تاسو ته بل چې کوم د وینسډے ته تکلیف درکړم د ریزن چې ډېر زیاتې خبرې دي ډېر زیات کوېشنز دي خو اوس فلحال ټایم لږ موږ سره کم ده نو زه وایم تھینک یو سو مچ د راتګ لپاره یو جهان مننه خوشحال اوسئ تاسو راغلئ او دوره ویټ مو وکړی او ډېر زیات معلومات مو سره شریک کړل ګرانو کتونکو په خیر پښتونخوا چې کوم وخت اوس دې وخت ختم شوی انشاءالله سبا به تاسو سره بیا ملاقات کیږي نو قتل هیر نه کې هر یک ګل پر ورځ نواخه ترجمه پر ورځ په خیر پښتونخوا مختلفو ملمنو سره مختلف سرپرایز سره تاسو لایف سکول هم غلو ورسره چټ چاټ هم کو نو ګرانو کتونکو دې وخت مونږ ته راکړي اجازه الله حافظ پاکستان زندہ باد